الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده ولا رسول بعده، وهو خاتم النبيين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهزي إليك بجذع النخل نخلة تساقط عليك رطبا جنيا. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: اتقوا فراسة المؤمن فإنه ينظر بنور الله، أو كما قال عليه الصلاة والسلام: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وآله وبارك وسلم وصل عليه. نننی مسئلہ چې زیر بحث ګرځو، مسئلہ ده کرامۃ الاولیاء. اولا او ثانیا مسئلہ ده زیادت ده ایمان او ده نقصان او ده عدم زیادت او ده عدم نقصان پای کی او څه تحقیق ده ائمه او علماء. اولاً دا کرامت دا سحر و دا معجزی سر آپ تعریف بانی فرق ذکر کرو. ثانیاً پا کرامت باندی دا نصوص و دا قرآن کریمنا آخذ کرو، سر دا اقوال و دا مفسرین و نا تائیداً چدا بہم زمنن ذکر شی کچا مطلق کرامت نہ انکارو کا کافر کیے گی کہ یو کرامت مخصوص چ ثابت پنس د کتاب و نس قطعی سر نو منکری دا اہل زیغنا دوال مدل خو کافر نہ. ثالثاً نصوص دا حدیث کی على ترتیب الصحابہ با داغی کرامت ذکر شی، کرامت دا صدیق اکبر، عمر فاروق، حضرت عثمان، داغ سلسلہ باندے دا حضرت علی وغیرہ صحابہ کراموں دا تسلی دا پا. رابعاً بمسئلہ دا کرامت قبل الوفات بعد الوفات چی باز خلق دا زان نپکی دا قید لگئی چ زندگی کی کرامت منو خود وفات نہ بعد نہ منو. اور زمینی بدی کی دا بعض معتزلہ و غرائم خکار شی چی حوی کرامت فقط بصورت دا استجابت الدعا کی منی، اور دا استجابت دا دعا نہ اخوا دا کرامت چی کمی نوعی دی داغین انکار کی. وحابیانم کرامت منی، ہوائی کرامت فقط پا صورت دا استجابت دا دعا کی من. او خامساً بدا دا اقوال دا متکلمین و فقہا مفسرین و ناز ذکر شی چی منکر دا کرامت اہل سنت نشی کے دی. اہل سنت والجماع دا پارس اجماعی اصول دی چے صاحب دا الفرق و بین الفرق داغی تعداد سور لسو ترسول دی. فاغت سور لسو اجماعی اصولو کی چے دا یو اصل نم چا انکارو کا اغا اہل سنت ندے. فاغت سور لسو اصولو کی اثبات المعجزات للانبیاء و اثبات الکرامات للاولیاء. کچا معجزہ و کرامت نہ منو نو دغه سړی اهل سنت نه دی.
دا اجماعی اصول دا اهل سنت والجماعت مونږ ځکه دا مسله زیر بحث هم کړه چې دې کې د اهل سنت د اهل زیغ سره فرق راځي. دا څه فرعي اختلاف نه دی، دا اصولي اختلاف دی. زمونږ د دې زمانې د اهل زیغ سره دا اصولي اختلاف دی. نو درس دغه پنځم مباحثو ته مشتمل شو. کرامت امر خارق للعادت، چې صادر وی پید دا ولی من اولیاء الله باندې. معجزه امر خارق للعادت، چې صادر وی پید دا نبی من انبیاء الله باندې. سحر امر خارق للعدد، چه صادر وی پید دا مخالف الشریعہ یو فاسق بان. بیا فرق دا کرامت او دا سحر دا معجزی سرا یو دویم قید بانیم کیگی، چه معجزه کی تحدی شرط وی او پا کرامتو پا سحر کی اظہار پا وقت کی تحدی شرط نوی. معجزہ آغا وقت کی انبیاء کا رکی علیہ السلام چاگی تا چلنج ورکڑے شوی. آغا نبی علیہ السلام دا غا چلنج پا خلاف باندے دا خلق و خلو باندے اظہار دے معجزے کے. کرامت کی تحدی شرط ندا چید تا بچا چلنج ورکڑی ولی دی نمانم کنے کدا سے کار دے وہ کبی دی مانم ندے با بے اظہار کئی، دا تحدی شرط ندا. معجزہ کی چیوی تحدی وی اغل تا چا انکار کڑی وی نمانم دا نبوت دے حالا منم چی دا سے کار دے ہو کجد. ندا غا وقت کی بیا آغا نبی علیہ السلام پلاس خارق العدخ کا رشی چاگے کی دا چلن دفاع وی. فرق دا سحر دا کرامت سرا فقط پا هغه صاحب کی کیگی چکم صاحب نا اظہار دا دی خارق العادت شوی. کچر تا صاحب الشریعتو یعنی اخپلا پا شریعت خیستو او متقی انسانو کرامت دے، کمخالف الشریعتو دا بے سحر دا. چی امر خارق العادت دا سی امر چی دا عادت خرق پا کراشی، نو مراد دلتا دا عادتنا عادت اللہ تعالی دے. مراد دا عادتنا عادت اللہ تعالی دا اللہ رب ذو الجلال عادت. باری تعالی دا کل اشیاو خالق دے، منبت دے، مختار کل دے، فعال لما یرید دے. سو مور دا حقا دا خپل عادت موافق وی غا حالات اکثری وی، سا دا عادت خلاف وشی التم مؤثر خالق وی موافق دا عادت کے مؤثر خالق وی. او چی کم یو عادت موافق وی هغا دا اسباب موافق وی اغلت نظر پا اسباب وی، او کم چی دا عادت خلاف وی هغا کار دا اسباب خلاف وی. بیا اغل تا مؤثر حقیقی خالق وی خو اغل تا چون کی سبب نوی، نو خالق لایزال پا معجزہ و کرامت کی دخپل خصوصی قدرت اظہار مقصد وی، چیزا بدون دا سببم دا غکار کولی شما. وضاحت دا پارا مثال دا سی دے لکہ دا امباد چی دے، اَنْتُمْ تَزْرَعُونَهُ اَمْ نَحْنُ الزَّارِعُونَ پَتَ لَگِي چِ مُنْبِتِ حَقِقِ الٰہ دے. طول گیاگان و بٹو لراش ان کو ان کے الٰہ دے. فعادت دا باری تالا پا دے جاری دے چشنکی خوپا پسر لکی دا پسر لے اور تا سبب دے. وز دے پسر لکی موافق دا عادت اللہ سمرا شیاش نکی گی خو نظر پا دے اسباب و رازی چی پسر لے دے.
اگر که موثر حقیقی خالق دے که چا پسرلے موثر حقیقی کو امبت الربیع البقلی ویل او موثر حقیقی خالق وانا خستا تا سو مختصر کی ویلی کافر کی گی خو از نظر پا اسباب ہوئی دلتا موافق دا سبب خالق الازال دا اشیاء دا سی پیدا کی کدا سی وشی چی خزان وی من وی چی اغلتا ونی پانی تلائی پید دا یو ولی یا نبی باندے نحال دا یو بوٹی وشی اغا پا دی منی کی زرغن شی دام خالق زرغن کرده اغا پسر لیکیم خالق زرغن کرده خو آغای ده سبب موافق ده حالت یکسری ده عادت الله ده دل تا خالق عادت ده سی جوڑ کرده و چی پسر لیکیش نکی پا خزان که تی پانی تلی اله دا خپل عادت ورته ترک که اله ورته دا خپل عادت ترک که دا وجه ده کرامت و شرافت ده دی ولی و ده نبینا دا ده پا ید بانده پا خزان که دا بوت راشین که ناسباب خونیش تا کنا چه کم پسر لے دے و مؤثر حقیقی خوشتا چه خالق دے کنا ندغ خالق لیزال خرق العادة اکڑا خرق العادة مانا مخالف دا عادت اللہ تعالی عادت پسر لکیم با تو دے داغی عادت خلافو فبلتی میراش نک اس ولی دسی کار کئی ولی کئی محزن لی اظہار قدرتی تعالی کرامت و معجزہ کی خالق الازال دخپل قدرت مظاہرہ کی چیزان غزاتیم چی پسر لکیش نکولیشم نزی پخزان کمش نکولیش اظہار دخپل قدرت کی چی چوک دہریت تلار نشی دسی و نوی چی تاثیر پکی دا زمانی و دا پسر لی دے دا دی پکی تاثیر ندی تاثیر پکی دا الہ العالمین دے دا سی اسباب دی دا دا کرامت و دا معجزین انکار دا اہل سنت نوالی پی سڑی وزی ذکر ورباندی وزی چی دا دا خالق الازال دا محض قدرت نا انکار رازی دا محض قدرت نا دا مزا حد دا پارا ما مثال در کو یا لکا عادت اللہ پا دی جاری دی چی پسر لکیش نکی طولی زمن سر آغا غٹائی طرفت عین کی نغٹائی طولی زمن سر غٹائی بیا کل چی حقا قابل دا میوو دا نیووشی حقا پا یو زمانی سرا پخی اوڑی پیراولی کجوری پخیشی کنا که یو ولی دی بوٹی تا دا سی لاسوی سی او طرفت عین که اغا شین شی او طرفت عین که اغا دا میوو نڈک شی او طرفت عین که حقا پخیم شی دام خالقش نیکڑی پخی کڑی دی اغا طولی زمن سرم خالقش نیکڑی پخی کڑی دی خو آغا دا عادت موافق دا عادت خلاف دا خپل عادت چی ورته ترک دا اسی نه ترک کئی دا دا یو ولی عزت کئی یا دا یو نبی چی دا خلکو پسترگو که قدر من شی دا مقصدی پکی ظاہرن حقیقتا محزن لیزہار قدرتی تعالی چی دا دہریان اخل بند شی زا پا دی قادر یا مچستر گرب کم دا شیاش نکم دا مور و پلار دا مجامعات نباد ولد ورکی سوکی ورکی خالقی ورکی خدا ورتا اسباب دی دا عادت دی خالق قلد دے عادت خلاف کی کنا عیسیٰ علیہ السلام پیدا کپلاری نو ولی محزن لیزہار قدرتی ہی تعالی حوابی بھی پیدا کپلارشتا مور نشتا دے محزن لیزہار قدرتی ہی تعالی آدم علیہ السلام پیدا کپلارشتا نمورشتا محزن لیزہار قدرتی ہی تعالی دا نور اشیائی دا اسباب موافق پیدا کرل مؤثر دلتم خالق دے التم خالق دے ہما ہوئیل چی پا کراماتو کی اسباب نوی پا دے لحاظ باندے نظر پا سبب نئی دا خالق قدرت بانے نظر وی نو ہر یو شے چی دا عقل خلاف راغے دا اللہ دا عادت خلاف راغے دا اسباب خلاف راغے آغا با بیا کرامت بھی خوک سادر شی پلاس دے یو نیک سڑی باندے کلاس دا نبی علیہ السلام بانے معجزہ بھی خو تحدی التشر دا او کپلاز دا فاسق و فاجر ام دسی صورت میں انستر آگے نو آغا با بیا سحر وی آغا با بیا سحر وی تفسیر عیساوی قرآن کریم کی چی کم زیکی رازی چی والذین کذبو بی آیاتنا آغا کسان چی زمانگ دا آیتنو تکذیب کی ندلتا مراد دا آیاتنا آیتنا دا قرآن کریم مراد دی او مراد دا آیاتنا دلائل قدرتی تعالی دی
هغه کسان چې هغه زمونږ د خصوصي دلایلو د قدرت منکر دي. علامه ساویلی کې پدې کې منکر د کراماتو داخل دی، چې څوک د کرامت منکر وي دا د خالق الازال د محض قدرت منکر دی. د دغه دومره کمزور عقیده داسې ځان ته موحد موحد وای، خو ګورې نور عقیده کې شرکیاتو دخل کړی دی. د ده دا عقیده ده چې خالق الازال د اسباب موافق دغه کارونه کولی شي خو د سبب خلاف یې نشي کولی. موحدین الحمدلله مونږ او تاسې یو چې هغه اسباب موافق هم مؤثر خالق ګڼو، دغه سبب دې نه یې خالق کولی شي چې دغسې یو سړی د اوبو د پاسه مزلو کې ډوبی نه کړي، یو سړی په هوا والوزي، یو سړی په طولی مسافت په لږ وخت کې طولی زمان دا زمانه ورته راغونډ شي، دا مکان ورته راغونډ شي. خالق الازال په دې باندې قادر دی. او صحیح حدیث په دې باندې وارد دی. یو سړی وی زه استجابت د دعا منم خو کرامت په شکل دا تو یې مکان کې نه منم، کرامت په شکل دا تو یې مکان کې نه منم. د حدیث د مسلم د هغه انسان چې هغه نه نوی مړی کړی او سلمې پسې راهب مړ کړی و او د دعا د پاره د توبې د پاره د یو علما او خواته روان شوی و، په لاره کې ورته مرګ راغې. صحیح حدیث د مسلم دی چې فرشتې د رحمت او فرشتې د عذاب کله په جګړه شوې، خالق الازال فیصله وکړه چې ځمکه کچ کوي. حدیث الفاظ دا نه دي چې باری تعالی ځمکې تامر کوي راغونډه شه. دا کرامت بعد الوفات د دغې رجل چې د توبې مرید دی د ده نه جوړېږي، د ده د خاطره دا ځمکه خدای تعالی راغونډی. او دغه کرامت د توی مکان دی بعد الوفات ده ته حاصل شوی. نو دغه شان ته توی مکان په زندګۍ کې دوی ته کیږي، په طرفت عین کې حرم ته ورسیږي، دا ځمکه خدای تعالی ورته راغونډی. کرامت یا معجزه د توی زمان د هغې مثال د معراج واقعه ده. په یوه شپه کې څنګه یو سړی دومره مزل وکړي، تر بیت المقدس څنګه لاړه، دا توی د مکان دی او سره د توی د زمانه، دا زمانه ورته خدای تعالی راغونډه کړې وه. دا دومره سفرونه چې هغه درې نیم زره کاره مزل یوازې تر سدرة المنتهى جوړیږي د حدیثو په مضمون، دا څنګه توی شوی و دا زمان، او دا په دې یوه شپه کې، بلکې د شپې پس لږه حصه کې. سبحان الذي اسرا بعبده ليلن کې، ليلن کې علما لیکي تنوین په لیلا کې د تقلیل د پاره دی. ټوله شپه نه ده، څه لږه حصه د شپې کې دا سفر شوی. دغه د کرامت معجزې او د سحر تفصیل مو وکړه چې تاسو وپېژنئ چې کرامت څه شی دی. او دې کې د خالق الازال اظهار د قدرت وي، دې کې انکار چې دی دا ډېر خطرناکه خبره. استدلال چې تاسو کوئ په دې جزئیه باندې د قرآن عظیم شان شپاړسمه سفاره سورۃ مریم پنځویشتم نمبر آیت نه کېدی شي. بی بی مریم رضی الله عنها د عیسی علیه السلام د ولادت په مقام خاون نشتا د حیا د وجنا اتخذت مقانا شرقیا، شرقی اړخ د بیت المقدس طرف ته لاړه. تعجب و حیرانتیا کې دا کدا بچے پیدا شي زما قوم به سوئی س جواب بور کوم. اجا اهل مخاض الى جزع النخل، مخاض د بی بی د پیدائش د ولد درد تویلش. فاجا اها جا لازمی دی باب افعال ته واړو متعلق. فاجا پس راوست دی بی بی لرا، چار اوست المخاض درد دلنگتن. سشی تیرا اوست الى جزع النخل، ڈڈ د کجوری تا. عادت دا سیوی چی دا ولد پٹیم کی پاغی دا سی حالوی که هر سلاس تا ورشیغی تلاسا چی. او دا غا ٹیم کی افسوس که یا لیتنی کنتو نسیم منسی، یا مخ کے نمڑوی زا دا سی شی متروک گرزی دلیوی چی چای دا ولیم نا کدا پیدا شیز بسکو. دا غا وقت جبرائیل علیہ السلام و ترازیم ورتوائی حزی الیکی بجزع النخل، سانگا یا ڈٹ د کجوری تا حرکت ور کزان پاڑخ باند، دا سی لاس ورڑا دا سی شلق ور کدیتا. دا حزی امر دا پاران جواب امر تو ساقت شا مجزوم دے. را طلب کی دا کجوری بوٹے الیکی پتابانے رتبن جنیا، تازہ تازہ کجوری
ستاسو بدا گمانی چی گینی دا کجوری بوٹے بڑا کو او ڈک دا کجوری بوٹی تا چی زوان سڑے زور ور کی خوی او سخو تی را تلی گی کن پستی کجوری را تلی شو. جامع البیان تفسیر تبری اتلسم جل یوسل اتاویا صفحہ بازی چاپنو کے نہم جل یواویا صفحہ دیکھ دام عبداللہ بن عباس سے روایت دے حدثنی محمد بن سعد قال حدثنی ابی قال حدثنی عمی قال حدثنی ابی عن ابی عن ابن عباس وہزی الیک بجزع النخلہ قال کانا جزعا یابسا. ابن عباس سے فرمائی دغا بوٹے چیو دا اوچ کلک بوٹے شینم نو زرغن نو کجوری پکے نوی وچ ڈٹ دا کجوری بوٹے ہو نو دا عبارت ما دے دا پارا پیش کچے دا بوٹے وچ دے دا بی بی مریم دا لاس دا ٹچ سران سترگ و رب سراغ شین شا متصل کجوری ونیوی کجوری بیا پخے شوی دا لاس دا ورلو سرا برنا تازہ تازہ کجوری پی راتا لی شوی ذکر اس تو تا فرمائی کلی وشربی خوراک تے کوا آغا دا خوراک قابلی وی بیا. نمخ کی تاست تفصیل کی موائل دغا بوٹے چا شنکڑے اللہ میون چا ڈک اللہ برن چارا تلکڑے قدرت اللہ دے خبرکت دلتا دا چا دے دا ظاہرن دلاس دا مریمی بی بی تخو یوش پک سو بوٹو تسا پیڑے ورکا کہ خرابے نہ کشنے کی گینا نو دا دیکھ کرامت شو نسبت ظاہری دی تکی گی مجازی مؤثر حقیقی خالق دے کم سڑے چے دا جون کرامت منی بعد الوفات نہ منی ابد و مقدمی تسلیمی ایو مقدم بدا تسلیمی چیر دی کرامت کی مؤثر حقیقی خالق نہ دے دا مخلوق دے. عبدالغنی نابلسی سے کشف القبور کے لیے کی چی دا منکر دا کرامات و بعد الوفات پا نسبا مؤثر حقیقی دا ولی وی او چاچ زندگی کی مؤثر حقیقی کرامت کی ولی و گن دا کفر دے چی وی پا جون دے منم خو مانا دے دا دا چی دے جون دے دے نو دے کولی شی نو دے خوی نکی کنا چی دے جون دے دے مخالقی کئی اکارون دا سی چی دا مخلوق کردار نئی نو کجوان دے دیم داکار خالق کردے دے دن دے کردے مؤثر حقیقی آغا ذات تے ہاو کند تنسبت مجازی دد دا وفات سر دے وفات دے نو خالق خوین دے وفات چے مؤثر حقیقی دے آغا واخست نو دے قید صفید شو چے جوان کے منم و بعد الوفات نمان یا بدوے ممو قدیم تسلیمی چے ولی دا مرک سر ولایت ختم دے نبی دا مرک سر نبوت ختم شرف و تچے کم مقام دے ختم دم مسلمان دا بلکہ ولی دم مرگ نہ پس مقامات نورم فوق کی گی ولی صدقے جاریہ خدمتی کڑی اگر دپ سے رسی خلق دو آگانے اور تکئی مزار تے سلام ترازی فاتحہ لولی دتو مقام نورم خیجی ولیت خو ختمی گی نہ سلام ولیت خو دے او مقام نم دے دے او مرتبت نم دے دا شان نبوت آخو دم مرگ سر نہ ختمی گی تا صبح سوئے محمد نبی اللہ دے کنا نبوت تے ختم شوی عزم بل نہ نبوت ختمی گی نہ ولایت ختمی گی چی کم شرف دے و مقام دے چی نہ ختمی گی دا کم ولایت دا وجی نا چی دا تا کرامت ورکڑے شوی دے اغم بعد الوفات باقی دے او دا چی مؤثر حقیقی پا جون کم دا ولی نو خالقو انو کا دے وفات دے خالقی نہ دے وفات اغم مؤثر حقیقی دے پا دے کار کے دویم استدلال سورت کہف واو نمبر ایت پنلسم سفارہ شپاڑسم سفارہ ابتدا موسیٰ علیہ السلام خضر علیہ السلام فانطلقان دوار لارل حتی اذا اتیا اہل قریان ارال الاہل دیو قریتا
چې قریه د انتاکیه دا نن سبا ورته یونان ویلش استطعم اهلها اهل د دې قریه نه طعام طلب کړو فابو ای من راوړه د دې نه چې تضیف د دوی وکړي د دې د میلمستیانه من راوړه حضرت موسی علیہ السلام خضر علیہ السلام دواړو مندک په دې قريه کې جدار نیو دیوال یرید ان قد اراده و چې پریوزی جدار اراده نه لري مجاز مراد دین قریب و چې پری سوک چې هغه اهل د ارادي وی چې اراده و کې غکار را قریب شي یعنی کوي غکار یرید ان قد جدار خو اراده نه لري اراده خو په هغه چا کې وی چې هغه اختیار ولري جدار اختیار نه لري یرید ان قد قریب و چه پریوزی فاقامها پس نیخ که خضر علیہ السلام حود دیوال لرم دا سنگ استدلال مونگ دینا کو تا سو بدا خیلوی چگینی دا بخٹی ورطا کڑی بڑی بی والی خٹی دا بی نڑولی ہو بیا نا بخاری شریف کتاب التفسیر پدا غزیلی کی حضر علیہ السلام د ګوتې په اشاره دسی ویل انستقم نیخ شا هغه کوک دیوال بیرته نیخ شا کوک دیوال بیرته نیخ شا دغه کرامت دی په قول د هغه چا چې حضر علیہ السلام ولی ګڼي او معجزه ده په قول د هغه چا چې نبی ګڼي اختلاف دی د ده په نبوت او په ولایت تفسیر قرطبی یولسم جلد اتیشتمه صفحه بعض چاپنو کې یو لسم جلد شلمه صفحه ده دہلی کے پشلما صفحان دا یولا سمجل کے لو شیطل تخست علی اجرام مانا کیف فی هذا دلیل علی کرامات الاولیاء دی آیت کی دلیل دا کرامات الاولیاء موجود دے بیا دی بانی عنوان لگی عنوان التاسع کرامات الاولیاء ثابتتن دا ثابت تھی علامہ دلت علی الاخبار ثابتہ پدے باندھے اخبار قوی ثابت دال لی والآیات المتواترہ متواتر ایتنا متعدد پہ دال لی ولا ينكرها الا المبتدع الجاحد او الفاسق الحائد انکار نہ کئی کراماتنا مگر آگے کی چی منکر مبتدع وی جاحد منکر دے او مبتدع ده بدعتی تی انکار کئی ما ابتدا کی تاستویلیو چی دواوی اڈلی حقیقی بدعت دا قیدوی کی دوی مبتلا دی و دی بدبختو پا منگو تاسو دا بدعتیانو نم کے خودنو اوش چی چاہتاوی چی دی بدعتیان دینو تعجب کئی حلکہ بدعتی خطاتاوی بدعتیان دوی دی کم زکی چی اصول حدیث دا خبر راخ لی چی ایرا بدعت جرح دا کنا دا او گو رئی پا غزیبان اس تفصیلو گو رئی پا بدعت کی دا دواوی اڈلی داخلی عملی بدعات نہ راخلی زمان دی سنیانو کی بازی بدعات حسن دی دی اغیت زور ورکڑے بدعات حسن خو مضموم نوی بدعت عقیدوی چی پاغی کی بالکل یہ حسن نشتا کلو بدعات عقیدویت دلالا عقیدی والا بدعات دلالت دے او دا عمل بدعات کی حسن او سیئ جوڑی گی دا عقیدی بدعات کی اڑو حسن شتا نہ دے سرا اٹول دلالت دے بیا دی کہ اس کو تفصیل دے ذکر گئی اگت باہ سے پدی بان نکڑ دی دارنگی روح المانیہ تمجل درے سوان چلور سلو ایک صفحہ ہم دے آیت باندلی کی وائی چی پا قول دا حاغا چا چی خزر ولی دے دے کی دلیل دا کرامت الاولیاء دے
فتاوى حديثيه د ابن حجر هيثمي اول جل وسوا او شپګشتمه صفحه ده. پدې کې وایي چې بناء على ما عليه الجمهور من الصوفيه من ان الخزر ولي. جمهور د صوفیو پدې دي چې خزر علی السلام ولي وو. بهرحال دې کې اختلاف دی. سم مفسرین وایي اکثرین پدې دي چې دا نبی دی او سوي چې اکثرین پدې دي چې دا ولي دی. دا اقوال متضاد پیدا کی. خو استدلال مونږ دا غي احتمال نه کوو چې څوک قائل د ولایت دی. دریم استدلال چې کوي سورۃ النمل سلوختم نمبر ایت بلقیس تخت صنعاء د یمن کې پروت دی. سلیمان علیہ السلام تدا مشکل پیدا شو چې دا څوک راوړي. قال عفریت من الجن انا اتیک به قبل ان تقوم من مقامک. زی روڑم مخکې د قیام د مقام ستان. بادشاہان بچی حال کے درے سلور گھنٹی ڈیوٹی لگئی اگے وتا یاد اکڑا چہ سب بچی حال کے ناستے دغا دول سیوی بجی پوری ڈیوٹی دا چہ دغا ٹیم ختمی گی ما برا رسولی. سلیمان علیہ السلام وین دین جلد میں پکار دے. قال الذی عنده علم من الکتاب. اگے سڑی ہوئی چہ چا سر دا کتاب علم. چہ مراد دل تد کتاب دا علم نام بی بی عائشہ اسم اعظم خلی سوک نور تاویل نہ کئی. انا تی کبھی ہی زبر اوڑم دا تخت لرا قبل ان ارتد دیلیں کا طرف و کام. مخکر دین چوا پشتی تا تا نظر ستام یا ستر گرپ نمخ کے یا دشت کے چستا پا نظر سوکوی غرار سی نما با روڑی. فلما راہ مستقر کلچ ولید سلیمان علیہ السلام دا تخت بالقس مخامخ قرار پروت عنده دسرا قال هذا من فضل ربی. دادا الہ پما احسان نے چزما امت کیم دس عباد پیدا کرل چداغی پا کرامت بانی دا سے مشکل زما پورا شو. دادی رب پارچواز ما ایما اشکرا ام اکفرا ومن شکر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم. دا چوس الذي عنده علم من الكتاب سوکو دیکھے دا جمهور رائے دا دا چدا آصف ابن برخیاو علیہ السلام یو رجل صالح دا بنی اسرائیلو چاوی لجبرائیل علیہ السلام پخپلو چاوی سلیمان علیہ السلام پخپلو. و تفسیر قرطبی دا علامہ قشیری نے نقل کی چہ سوک دے کے نور خلق یادئی سلیمان علیہ السلام جبرائیل علیہ السلام یادئی او آصف ابن برخیا علیہ السلام نہ یادئی وے دغا خلق پہ حقیقت کے دا کرامات منکر وی بانی و تلٹئی. تفسیر قرطبی دیر لسم جلد و سوا سلورم صفحہ چہ بعضی چاپنوں کے یو سلا شپک دیر صفحہ دا. وای والذی علی الجمهور من الناس ان رجل صالح من بنی اسرائیل چنم ددا آصف ابن برخیاو صلی رکعتین دو رکعت منزیو کا بے سلیمان علیہ السلام تو ولیا نبی اللہ ام دد بصر کا فمد بصره نحو الیمن فیضا بالعرش فما رد سلیمان بصره الا هو عنده. دیکھ لندلی کی چار کلا دا آصف ابن برخیا شم یا بل یو ولی شا فہی کرامت و کرامت الولی معجزۃ النبی او دا ولی کرامت دا دغی دور دا پیغمبر معجزہ جوڑی. دا دا سلیمان علیہ السلام معجزہ دا زکہ چی دا آغا پلاس بانے دا سی خلق کمال تورا سیدل چی زی کرامتو گرزی. حقیقت کی دا دا سلیمان علیہ السلام معجزہ دا قیمت پوری چکم ولی نہ کرامت خکارشی دا دا رسول اللہ بعد الوفات معجزہ دا ولی خود آغا دا کمال دلیل لے کر دا آغا دا شریعت کمال دے چی دا آغا کم فرمودات دی و سنن مستحبات دی آغا دا عملی کڑی دی دے پی دے مقام ترسی دلے نہ دا آغا دا فرمان کمال خکارش کن چی دا آغا دا زبان فرمودا دا آغا دا کردار ممدوحیت تی خکارا کی گی دا آغا بعد الوفات معجزہ وی.
قال القشيري وقد أنكر كرامات الأولياء من قال إن الذي عنده علم من الكتاب هو سليمان سوك جوائي جدا سليمان عليه السلام روڑے دیں آصف ابن برخي عليه السلام ندر روڑے دغا خلق د کرامات الأولياء منکر وی درستمی بیانات کدیزی کی واورای آغا سليمان علیہ السلام تا ترجیح ورکی نو دیوی چی سوک سليمان علیہ السلام دل تیادی چی داغ روڑے دے داوی منکر د کرامات وی چی معجزہ ثابت چی خوچ کرامت ثابت نشی لن دغه صفحه تاسو ته مذکوره ده قال القشيري وقد انكر كرامات الاولياء من قال ان الذي عنده علم الكتاب هو سليمان عليه السلام دي ذکر چې کمال خواندان اهل د تصوف او د مراقبه او د کشف د یو بل ولینا سغواړي نو دغه استمداد مجازی تا شرک موائے دا شرک نہ دی بیا تفسیری قابل دا پختو مترجمو گوری پیا کرستعین بانی سلی کی کچرتا دیو چانا مدد پشکل دا تسبب باندیو مومد حقیقی خالق گنا داوی دا دی خلاف ندی نو استمدادات دا اولیاء و نا صوفیہ چی خپل درمیان کی کئی پی دی عوام استدلال ہم نکی دا عوام خبری غن دی چیر فلانی ولی نا مدد غخت نوز بزم غوارم آجان بین صاحبان دا کشف دی صاحبان دا مراقبی وی پی او خاص حال کی دا دا روح دا آغا دا روح سر لقا کئی دا آغا لقا کی استمداد وی مومد حقیقی خالق کرنی یو سړی دې مسابت کې نه دی دې ځینې دې چغې نه وایي مونږ دې جواز چاته نه ورکو دې ځینې پیر بابا چغې وا پیر بابا را ورسېږي دا زموږ رایه نه ده البته دې قول ته تاویل کوه دې ته تعلیم صحیح ورکوه دې زنانه وتا چې داسې مه وایا پیر بابا را ورسېږي که د دې ځینې دا چغې مونږ راواکو چې بس هر ځای کې چغه واهه ولي ته مدد داغه نه غواړه دا مونږ چرته راواکو نو دا به دو عقیدی مونږ نه مخکې وغواړي یوه خبره دا سمای موتا الکلی په طریقې دائم استمراری سره د کل اشیاو دویم علم غیب کلی تفصیلی چې دا جواز دی ورکه چې دې ځینه چغې ورته وهه نو بیا به دې دا معقیده وي چې پیر بابا ته علم غیب کلی تفصیلی د ټولې دنیا د خلکو دا سواتو دی چې څوک پر یاد والا چغه وهي دا هغه پې علم دی دا د چا عقیده ده دا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم علم کلی تفصیلی محیط مونږ نه منو چې هغه محیط تفصیلی علم نه دی هغه ته چې کوم علوم ورکړی شوي دي کیدی شي سا شیا د هغه نه خفی وي دا صعیب نه دی دا عبد سره احاط بکل شین علما دا صفت د باری تعالی دی د مخلوق علم علم محیط نه وي نو بیا د پیر بابا علم څنګه محیط شو او که ستا دا عقیده یي چې زما خبره باندې علم نه لري نو چغې ولې وایي میرې چغو رسه فایده شوه دویمه سیمه موتا کلی تفصیلی په طریقې دایمي استمراری سره به دې عقیده یي چې زه دلته ټوخی کوم هغه اوري که دا عقیده دي نه وي نو د چغې څه فایده شو دا بعضې خلک غلات ځان نه پوهیږي یاره فلانی دي کې یو ولي مورید خپل شیخ ته چغه والې وه هغه مدد کړی نو خو مورید او صاحب د کشف او لقا یې کړي وه روحي د خپل شیخ سره دا د مراقبې حالات وي د ده د اواز هم د کرامت نه خالي نه وي د هغه مدد هم د کرامت نه خالي نه وي نو په هغې خدای استدلال اوس نه کیږي که نه چې هر سړی دا دین شو دا شریعت شو دا بس مونږ به هم دا چغې وهو اوس اگر فرقی مراتب نه کونی زندیقی مرتبه بې لوه د مرتبې نه محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم ته چغه والی شوې ده او تبرانی صغیر حدیث دے دے مبارک دے تاجد و پٹیم او دس کئی نصر تا جواب ور کڑے دے بی بی میں مونی تا وائی ذالک راجز بنی کعب یستسرخون دا دا بنی کعب دا قبیلی او سڑے او اشعار و ایل پا اشعارو کے یستسرخونی فریادی چغیمات والی فریادی چغیمات والی دیزی نا نبی علیہ السلام مدد کڑے دے مدد خالق کڑے دے خودے ور تا سبب و ذریعہ جوڑا شوید
پاتشو دا چی کم کمال حضور علمی و تصوری محمد مصطفیٰ تورکی دا دا عاشق معشوق مینز کی صحیح شاری وی دے دمر عاشق دے پر رسول اللہ مبارک چی دے پا دیخ پل ذہن کی متصور کی نو عاشق معشوقی تبی ارا خبر کی که آغی کمال دا عشق تورا سیدی کولی شدارا بیتستاد نبی علیہ السلام سرائی پلفظ دا یا رسول اللہ غطا پڑیر شعراء و علماء و پشیرونو کی مطالبی دا شفاعتونو دا بعید نتی نکڑی دی اوکا تم تی نوکا خوچ دا غی مسابت دا محبت تر سید لئی تا چرتا چی دا نبی علیہ السلام ستا پا ذہن کی منقشوی متصوروی او آغا عشق کمال تورا سیگی نو مجازی عشقونو کی عاشق لگی خپل ما عاشق استای او غسر خبری کی په تصور کې نو چتا او کړي څه بعید خو نه ده امام جامع رحمت الله علیه یوسف زلیخا درې صفحه وګورې سوی زمه جوری برامت جان عالم ترحم یا رسول الله ترحم ترحم یا رسول الله ترحم رحم را باندې بعید نه دا چا غوي امام جامع سیف مشرک خو نه ده عاشق ده دا او دغه شانتا شاولی اللہ رحمت اللہ علیہ سوئی ینادی دوار عن بخضوع قلب وذل وابتحال والتجائی رسول اللہ یا خیر البریہ نوالک ابتغی یوم القضائی ینادی دوار عن پاجزی سر چغی وحی شاولی اللہ سب دیزی نا پاشعارو کدا چغی وحی مقصد دالی چی باز شیخ کرامت کے ثابت شو آغین دین بے نور نشی جوڑے دے چی گینی اس غیر دی کرامت باغین آخص کئی و آغا کار بدیم شروع کئی دا عام و اولیاؤن استمدادات چی دی دا دا خواسو کار دے دا عوام و دا پار صرف دمر اجازت دے چی اسم دا حغا پا شکل دا توسل خالق تا پیش دا پیر بابا پا خاطر یا اللہ زمان مشکل پورا کار دا دوی دا طریقہ غختنا با دا خالق نہ کئی دا پیر بابا نہ بنا کئی او آغا با توسل کے پیش کئی ورد او که خواس چرتوی صاحبان دا کشف وی یا دلتا یا علتا قبر سر ناس وی یو روحی لقا دا آغا دا روح سر وکی او آغا نا مطالبه دا یو کار کئی چما تا دعا و غوالا یا دا بیا شریعت دیتا گنجایش ور کئی دا سبعی دا ندا دا چوس منگو تاسو پا دا غا باب نپویگو تصوف نلری پاتیو ناغا جدا خبر خو مطلق غختنه د مخلوق نه شرک مگانا سلیمان علیہ السلام ته مشکل پیخ دے آدے پیریان نه غواړي پیری پورا نه کا د ولی نه غواړي نو دا سوال خو باید چې سړی د وابی نه وکي پنج پیری نه وکي چې سلیمان علیہ السلام خپل ولی دعا نه کوي خالق نه ولی نه غواړي دا تخره ته راوړه څوک به راوړي تخ او څوک به راوړي دا مطالبه ولی کوي دا مدد چې خضر علیہ السلام دا آصف ابن برخیا علیہ السلام دا سلیمان علیہ السلام سره دغه وخت کې کړی دی دا مدد پاس بابو ظاهری نه دی کړی دی پاس بابو نه دی کړی دا مدد فوق الاسباب دی لیکلوی تحت سبب منم فوق سبب نه منم دا فوق سبب دی اسباب نشته دی او مدد یې کړی دی البته که سبب روحانی کرامت اخلی اغشته پکې کرامتن مدد شوی دی کرامتن مدد سلورم دلیل سورہ ال عمران دریم سفارہ و درشم نمبر ہے فتقبلها ربها بقبول حسن بمریم دا و انبتا نباتا حسنا و کفلها زکریا کلما تعمیم دا وقت دے ہر کلا دخل علیہا زکریا چه مریم بی بی کوٹی دا عبادت تب وردن نشا زکریا علیہ السلام المحراب عبادتگاہ دا غیت جزا دا کل ما دخل سشد وجد دب مندک عندها رزق میوی دا سی میوی چه دغا وقبا دلاقه کی موجود نوی یا شتوی پا سیف کے سیفی پا شتا کے قال یا مریم انا لکی حازا کم زن دی تالا ردا قالت ہوا من عند اللہ ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب دا کرامت دا دے دے چی خالق لا یزال بدون دا سببا دن کمریتا اسباب نشت دے میوی و ترالیگی
تفسیر ابن کثیر دویم جلد شپک دیر صفحہ بازی چاپنو کی اول جلد درے سوا یوی صفحہ دا دیلی کی وفیہی دلالت علی کرامات الاولیاء دیکھے دا اولیاء دا کرامت دلیل لے وفی سنت لہذا نظائر کثیرا پا حادثو کی دا کرامت دا پارا دیر مثال ندی دیر مثال البداية والنهاية کی تقریبا شپگم جلد سنیم حصی دا کرامات دا اولیاء نڈکا کری دا مستند حدیثو نیرا خستی کرامات الاولیاء والجل پنزاوی صفحہ ابن عباس سے ابددغ تفسیر دا سکی وجد عندہ رزقا قال عنبا فی مقتل فی غیر حینی پزمبیل کے بانگور پراتو ٹیم دانگورو با نو دیزی بانی بازی مفسرین لگی کچاوو المطلق دا اولیاء و کرامت نمنم کا پر کیگی ذکر دنس قطعین انکار راز دا نس قطعاً دال دے پا کرامت الولی باندے زکر بی بیانو کے پیغمبرہ نہیں بی مریمہ پیغمبرہ نو پنزم دلیل دا نس دا کتاب نا دا پنزم دلیل دے پا کرامت بعد الوفات باندے وطر الشمس ایزا طلعت تزاورون کحف امزات الیمین نور بگور چراخی جی میلان کئی دا غار دا دینا خیڑ اختا ویزا غربت تقردوم پریک دی دی دا تشمال دوی دی فی فجوت ان پا مکان واسع کئی دا دی غار نا ذالک من آیات اللہ دا دا خالق قدرت ندین من یهد اللہ فهو المحتد ومن یدلل فلن تجد له ولی مرشدام دی زیبانی تفسیری روح المعانی اقوال دا اہل دا ریاضیو پیش کری علماء دل تڑیر ستڑی چی داوس تزاوران کافیم ذات الیمین چی جوڑی تقردوم ذات شمال نجوڑی جاغ جوڑی ذات الیمینی نجوڑی نو دیر ستڑی پا دیزے روح المانیلی کی آخر کی نچوڑ داوائی راجح دادا چی دا محض کرامت اللہم دا دی کرامتو بس دا نور بے تیم پٹیم تیتاو دا دی کرامت دا بعد الوفات کرامت تی مبحث ثانی دی استدلالات دی دا احادیث سنو دا صحابہ کرامو پا ترتبانے شروع کو تفسیر کبیر دا خضر علیہ السلام پا واقعات دے دا خضر علیہ السلام دا واقعین بعد المقدمت الثانیہ پنزات صفحہ دا یہ وشتم جلد دے اذا ظہر فعل خارق للعادہ علی الانسان فذاک اما یکون مقرونا بالدعوہ او لا مع الدعوہ والقسم الاول ہوا یکون مع الدعوہ فتلک الدعوہ اما ان تکون دعوہ الالہیہ او دعو النبوة او دعو الولاية او دعو السحر اقسام بیانی اما القسم الثالث چی دعا دولیت قائلین دی بی کرامات الاولیاء نو دیکھ کیوائی القول بکرامات الاولیاء قد اتفق اصحابنا على جوازهم زمون ائمہ چی سمردی دا کرامت پا جواز باندے چی داشتا اولیاء تا قائل لی
وانکر هل معتزلا انکار د کراماتنا معتزله وکړي دا کمی ڈلی چتا سلمی کلام کی نمونا ہو رہی نم با بدل شخو عقیدہ نبدلی گی مقد با باگان عقیدی بدوی خورائی نم بدلی زانتا شرع قائد لکی معتزلہ غا زمانہ کی نم زانتا اصحاب العدل والتوحیدی خیلی واس معتزلہ دی نم کی گتی والی شاعت التوحیدی والسنہ نمی بدل خر و مغا خر دے خوکتا بدلش مکہ سڑے دے ہم کرامت نمونی پنچ پیرے ہم کرامت نمونی نوائی انکرہ المعتزلہ انکار دے کراماتنا معتزلہ کڑے دے معتزلہ اللہ بالحسین البصری و صاحب محمود الخوارزمی دا دو دا معتزلہ اونا دا کرامت قائل دی دا دے دوونا سیوا نور دا کراماتو منکر دی اسوائی الذي يدل على جواز کرامات الاولیاء القران والاخبار والاثار والمعقول دا اولیاء و کرامت دا آیت نم ثابت احادیث نم ثابت صحابہ و قول نم ثابت او دا عقل نم ثابت اما القران معتمد پدی کہ زمون سرا آیتو ندی اول آیت قصہ دا مریم بی بی علیہ السلام دا چھ سورۃ آل عمران کے ذکر دا دیوی فلا نعیدوها مال تشرح ذکر کری بین تکرارو ما دا چه اس منگ دلیل کی پیش کچے میوی بوتا رات لی حجت ثانیہ قصہ دا اصحابی کا فدام آغا دا چه دی پدی غار کے 309 کال خود تعالی روغ رمٹ ساتلیو خراب نشو لردی کرامت دے وَأَنَّهُ تَعَلَىٰ كَانَ يَعْسِمُهُمْ مِنْ حَرِ الشَّمْسِ دنور دا گرمین بچکول نوری تی تاو را تاو دا کرامت تی وَتَحْسَبُهُمْ اِقَازَهُمْ رُقُود تا بچور تکتل گمان دا بینایانو دا ویخو بری پیکو دی ودو وَتَرَ الشَّمْسِ ذَاتُ الْعَنْ تَزَاوَرًا كَافِهِمْ ذَاتِ الْيَمِينَ دارنگ آغایت چلدی عند و علم الكتاب انا تی کبھی قبل ارتد دیلے کا ترفق دین استدلال لے اس دین بعد دس حدیث دی خطاس و ورقاتو که دا ترتیب مانا گڑوڑ شوی دی رستو مارا خستی دی دا حدیث رستو را غلی دی چه جریج ناس کل عابد چه دا زنا طور پی وطا پلیش وڑو کی ماشم تاوی اوائی پلار دی سوک دی اغا پا خبروش دا کرامت دا چاو دا جریجو روایت دا مسلم دی بخاری اغا حدیث چی درے کسان پغار کن خطیو درے وار دعا کی اکان ارغفت دی بیا چی توسل بالعمالی نوالے دعای قبول شوی دادا غی کرامت دی دارنگی دا بحریر حدیث پیش کئی بینا رجل یسوق بقرا قد حمل علی ترمیزی حدیث یو سڑی غواروانا کڑی پاس پی سور دی دیغوا ورطا مخراتا وکورتا و انی لمخلق لحاظم زد سورلی دا پارنیم زد حرس دا پاریم دغا کسوی سبحان اللہ بقرتن تتکلم رسول اللہ مبارکو فرمیل آمنتو بحاظا ناو بکر و عمر زا صدیق و عمر پدی بانی یقین لرو چی خالق قادر دے پدی چی عجما پا خبر راولی عجما پا خبر راولی دا لفظ دامنتو رسول اللہ ولی ویزک مسئلہ دا کراماتو دا اعتقادیاتو ندا نلتا دا ایمان لفظ استعمال کا چھے مونگ پا کرامت باندی ایمان لرو یقین لرو زکا دے کہ محض اظہار دا قدرت دا باری تعالی دا حادث رستو ما تاستا ذکر کری رستو ای کئی دلتا چستاسو کم ترتیب باندی اما الاثار دے وی پاول کے مونگ خلفا راشدین پیشکو دا ای کرامات رخلو ہرچی ابو بکر نے صدیق دے فمن کراماتی ہی کرامت بعد الوفات دا دے
لما حملت جنازة الى باب قبر النبي صلى الله عليه وسلم جنازه چوچت شو در رسول الله مبارک روزی ترولے شو نو دی آواز وش السلام علیک یا رسول الله دا ابو بکر بالباب آواز وش چ یا رسول الله صدیق اکبر دروازه کې دین اجازت د چدن نه راوړو فیض الباب قد انفتح دروازه پخپل کولو شو وإذا بهاتف يهتف من القبر دروزين وغائبنا آواز رز ادخل الحبيب إلى الحبيب حبيب حبيب ترادن كي دادا صدق أكبر بعد الوفاة كرامت دي شد روزين آواز وتكي هرچي عمر فاروق دي فقط ظهرت أنواع كثيرة من كراماتي ويدد كرامات دير زياتو معروف حدیث دی مشکات را خستے ساریہ بن حسین پیو غزو امیر مقرر کا بینما عمر یوم الجمعہ یخطب جمعی پور رضی خطبہ لستا جعل یسیح فی خطبتی پا خطبہ کی چغو والا وہو علی المنبر یا ساری الجبل الجبل دیزین ورتحال دا مجاہدینو کشف شو علی ابن ابی طالب فرمائیں کتب تو تاریخ تلک الکلمہ در ٹیم تاریخ میں اولی کو لخکر چے کل راغ قصہ بیان کا چے دے جمعی پا ورز دے خطبی ٹیمو منگا پا غزا کیو کافر و حزمونہ شکست را کا فیضا بی انسان یو انسان دے چغی وہی یسیحو یا ساری الجبل فاسنتنا ظهورنا الى الجبل فهزم الله الكفار وزفرنا بالغنائم العظيمه ببركه ذلك الصوت دا مدد دو عمر فاروق دے دا مدینی منورینا اغی مجاہدین سرا پا آواز بان نو کشف کیدل دا اغی صحنی یو کرامت دے دتا رسول دا دی آواز اغی تا بل کرامت دے کمال دے دا کنا انٹینے دا ستن چنے ٹیلی فون کے میں لگی دلی دی دا دا آواز رسی دی آفاق ہوتا کن دا دا دی کمال لے وچی حال تا سر موبیل خرابی بیئی نراخ لی موبیلم کمال لے چی کینچ کئی نو دا دا غا صحابہ و دا غگونو اغا بیل کرامت دے چی دا آواز کینچ کئی او دا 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 ارسال بیل کرامت دے چی دا ابلاغو کو وروی رسو ہوتا دوار غواری سی کستن دی خراب امکار نہ کی کہ موبیل دی خراب امریکہ کی آواز نہ ہو رہی بیا ددی ډیر زیات کرامات بین کړی دی دی به استدلالم کوي ویدا معجزه رسول الله مبارک دولی ابو بکر صدیق عمر فاروق ته نبی علیہ السلام فرمایلی و انتما منی بمنزلت السمع والبصر تاسو زما د سی لکا وګونه سترګې فلما كان عمر بمنزله البصر لمحمد صلى الله عليه وسلم لا جرم قدر على ان يرى من ذلك البعد العظيم چهار کله عمر فاروق تر رسول الله مبارک خپل سترګې وي نو خامخا اوس قدرت لري چې دومره لري مسافه نظر کې راولي دویم کرامت پیش کړي رودی نیل کان فی الجاهلیه یقف فی کل سنه مره واحده دارو دی نیر با ادری دا اگه پوری بطنا چه دی با خیستا جنی پا ڈولی کی ورغور دا ولا فلما جا الاسلام کتب عمر ابن عاص چه والی دے دا مصر سچلو کم اشپی رالی جنی وروا چوم تاسو می مواخذ کوئی کنی ورا چوم مصر غرق نشی فکتب عمر ولا خزفتن یو کودڑی را واخست کودڑی خطی پیولی ایوہ النیل اے رودی نیلا ان کن تتجری بی امر اللہ فجری کدی لہ پامر جریان لرے روانو سیگا پرتکے گا ماں و ان کن تتجری بی امری کا فلا حاجت بنا الے کا او کن پخپلا در را روانی زمونگ دا تیز ضرورت نشتا دا سر رازم بیا عمر ابن عاص وی چکل دا کودڑے ما تراغه حاسد توی داور که چی دا دی سین توا چی ما چی سین توا چو فجرا ولم یقف بعد ذالک بیا دا چرتو ندری دا اگر رواج ختم شو
دریم کرامت پیش کی وقعت الزلزلہ فی المدینہ مدینہ منورہ کی زلزلہ رالا دوربا عمر الدر علی الارض دوری رواخست ازمکی دا مدینی منوری تا نازمکی پیدسی والا ورتوی اسکنی بیزن اللہ دا اللہ پیزن باندے آرام شا فسکنت بزلزلہ ختم شوا وما حدثت الزلزلہ بالمدینہ بعد ذالک دن بعد پا مدینہ منورہ زلزلہ نراغلی بس سلورم مثال پیش گئی پا بعضی دورو دا مدینی منوری کے اور پیدا شو کتب عمر اللہ خزفا پا کودلی بانی عمر سے بولی کل یا نارو اسکنی بیزن اللہ فالقوها فی النار فانتفاعت اغفی الحال مرشا غور واقعی دد زیادی راخص لی اما عثمان رضی اللہ عنہ دد کرامت راخ لی یو صحابی مبارک پلارا روان دے فرفعت عینی لامرات ناغا واقع بینی سر می پورتکام یو زنانا دا آغا لام بی دا پیدا سی نظر ہو لگی طرفت عین سرا واپس راغے دا عثمان سے ملاقات ترانا نواتا ثم دخلتو علی عثمانا فقال مالی اراکم تدخلون علی واسار الزنا ظاہر علیکم سچل دے زمان طرف تراشی او دا زنا اثر مو پسترگو کے خکاروین گورا غلط پٹ دا عمل کردی عثمان سے بدل طورت دا خبرک اتقو فراست المومن فإنه ينظر بنور الله دغا مقصد مومن فراست نویری گئی زانو ساتی داد الہ پا نور باندے لدل کئی ہر چی کرامت دا علی المرتضی دے ان واحدا من محبیه سرقا یو کس دے چالی سیب سرائمین دغلائی اکڑا کانا عبدن سودا رنگ نطور غلام چا علی سیب تراوستا چی دغلا کری دا اغور تو فرمائی لسرق تقال نعم فقطع یدہو اللہ ستی پریکا اغا واپس لارا فمخ سلمان فرسی و تراغی او ابن الکرا دے ورتو ایمن قطع یدک اللہ اس دی چا کٹکو دا غل ورتوی امیر المومنین یعصوب المسلمین ختن الرسول زوج البطول صفات دا علی سے بھی بیان درات دا کٹکڑے حضرت سلمان ورتوی قطع یدک و تمدحو تی صفتون کیا غد اللہ اس کٹکڑے دے ورتوی لی ملام دحو ولی بی مدحنکو ما وقد قطع يدي بحق دا خوئی پا حق کی قطع کرے دے گا خلصنی من النار دور نے اخلاص کرے سلمان سے براغے حضرت علی سے بتیوئل چانا چھ تالاس پرے کرے دے غستہ صفتوں نہ کئی حضرت علی سے براغ پاسی دے ددا غا کف اغیر آواخست کٹ شوئے او دا ساعد سرئی یوزے کا وغطاہو بمندیل رمالی تیتاو کا ودعان بدعوات فسمعنا سوتا من السماء دا اسمان ناواز راغے ارفع الردان الید دا سادر رمال دا دلاسنا لری کئی فرفعناو فزل یدو قد براعت بزن اللہ چمت لری کنو دا لاس روغ جوڑو دا جوڑ شئو کرامت دا چا دے دا حضرت علی سے پن بے دیکھے دیر واقعات راخست خدا صفحہ تفسیر کبیر یاد سات ای دینا بغیر نور دا صحابہ کرام و حالات تی البدایہ والنہایہ دے ابن کثیر شپگم جلد یوصل اتش پیت صفحہ دا دے دا امام بخاری دا تاریخی کبیر ننقل کی قال البخاری حدثنا محمد بن المسنہ قال حدثنا معاذ قال حدثنی ابی عن قتادہ قال حدثنا نصب بن مالک ان رجلین دوکسان من اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم خرجا من عند النبي صلى الله عليه وسلم تيرا وڑيرا سختا معهما مثل المصباحين بين ايديهما چروان شول کرامت داو چې د دې مخې ته د ډیوی په شکل رڼا روانه وا دې کور ته روان دي ماخستن مثل د مصباحین یو رڼا قدرتی ورته بلیږي او دې پاغه رڼا باندې کور ته روان دي فلم افترقا چې دې جدا شو د کور لاري جدا شو سوارا مع کل واحد منهما واحد حتى اتى اهلهم ار یو ته د ډیوه بل شو تر سوچ خپل کور ته ورسیدل دا کرامت د دغه صحابه کرامو دی چې قدرتی دی ترنا جوړیږي دویم حدیث د مصنف عبدالرزاق ورقاتو کتاب سره پروت دی دلتا سامی داغی ذکر دی ان اسید ابن حزیر الانصاری ورجل آخر من الانصاری تحدث عند النبي صلى الله عليه وسلم في حاجة لهما حتى ذهبا من الليل ساعة وهي ليلة شديدة الظلمة حتى خرجا من عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ينقلبان واپشل وبيد كل واحد منهما عصي أمسا ورسروا فأضاءت عصا أحدهما لهما ديو كس پد أمسا كي رنا جوڑشوا دا أمسا دا ليت پشكل رنا شروع کلاو دي پيروان شو حتى مشيا في زويها حتى اذا افترقت بهم الطريقه اضوات للاخر عصاهم چلا رجدا شوا اغد بهم تم امسارنا شروع حتى مشى في زويها حتى تاكل كل منهما في زوي عصا حتى بلغ اهلهم دا البداية والنهايش بغم جل يوصل تشبت صفحكي دلائل نبوة بحقنا حديث نقلي سنت تاست ذكر دي ابو هريرة راوي دي كنا نسولي مع رسول الله صلى الله عليه وسلم العشاء كلا وي چه منكو اذا سجد وثب الحسن والحسين على ظهره ابو پشا مبارك وطا ورطوب بيقلل فإذا رفع رأس وخذهما فضعهما وضعا رقيقا ابي كين اول فإذا عاد عاد دبچ سجدي تلاڑا ب بیا ورت پوگو سوارش فلما صلى جعل واحدا ها هنا واحدا ها هنا پتنا نو باني كين اول ابو هريره فرمائے فجئت زرا لهم فقلت يا رسول الله الا اذهب بهما الى امهما کی اجازت دا ب مرتب بوزما شپدا اوس قال لا وینا بس ما بوزناس فبرقت برقتن یو برخنا شوا یو پڑق شپڑق رسول اللہ مبارک دی دوارو توی الحقا بی امکو مازی مور تلار شئی فما زالا امشیان فی زویها حتا دخلا امیش دوی چی روانو پرانا داغی کی ترسلو چی دی دن نشو خپل کور تور سیدل رسول الله مبارک معجزه در دې دوړو کرامت کړه لیکي دارنګل بدايه ون نهایش پغم جل یو صلات تشبیه د صفحه ده امام بخاری په تاریخ کې نقل ای دا عمرو اسلمي روایت دی قال كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فتفرقنا في ليله ظلماء دحمسا شديد الظلمه والي تورش پوا ممکن جدا شو فأضاءت أصابعي أصابعي حمزة بن عمر روایت دی وی زما دی گوتی رنا شروع کلا گوتی نمی رنا روانا شوا حتى جمعوا علیها ظهرهم چدا طول مرگری پیرا غن شو وما حلق منهم وإن أصابعي لتنیرو زما گوتی رنا کولا گوتی می رنا کولا دا دا کرامت دی دا دارنگ البداية والنهاية اشپاگم جل يوصل نحش بيت صفحة دلائل نبوة دا بحقی رويت دي دا با عبس رويت دي كان يصلي معا رسول الله صلى الله عليه وسلم الصلوات ثم يرجع الى بني حارسا يو اشپا دا پشپا مظلمة متورا باران دي پاكي باران او تير دا آئي كي رويت فنوير له في عصواه پامسا كي وطرنا جوڑشوا
حتى دخل دار بني حارثة دامسان رنا روان شوا دای کرامت وروينا عن يزيد بن الاسود ومن التابعين انه كان يشهد الصلاه بجامع دمشق من جسرين فربما اضوات لو ابهام قدمي في الليله المظلمه فتورش بكبه دخبي غوتي وترنا كولا چاتا يزيد بن الاسود دارنگ قصرت طفيل بن عمرو الدوسي کله چې د ایمان راوړ د رسول الله مبارک نه تپوسو کا آیت ان یدعو قومو بیا دسې کرامت راکا تاسو ته مویل چې کرامت آیت ویل کیږي کذبو بیا آیت نه جمع د آیت تا او آیت دلیل د قدرت وی نو کرامت دلیل د قدرت دی نو دې کې دا طفیل بن عمرو الدوسی سوای انه سأل رسول الله آیتا د نبی علی سلام نه کرامت وغوښته يدعو بها قومه داميان دا سوي داميان تاسي چه پير سيب سر وقت تير كي نبيا ورتوي چه ماتا چه برخ راكا برخا نو برخ دوی کرامت توي دسي چه راكا چه دا انکار پا صورت كي بيازخ كارا كوما کمال خبل کن نو طفیل بن عمرو الدوسی طفیل بن عمرو الدوسی اغا صحابي دي چه دا خپل اسلام واقعا عجیب و بیانه بل چاہتا د دومره په نفرت کې وو چې د بغوګونو کې پومبه منډله پومبه چې اس نه یو ځای بازار کې رسول الله مبارک راشي او ماته چاویل عیاذم بالله چې د ساحر دی وا مې نړۍ چتا نو چې کوم بازار کې بده ولري نه رسول الله مبارک کار شنو د بزر په غوګونو کې مالو چو منډل چې د خبري کوي چې زیوان اورما بس یو ورځ خلک ورته ولاړ دي د بیان کوي او د غوګونو د پومبو نه ډک دي ځان څه سوچ کې دا څه ځان نه دلی ونه جوړ کړی دی ترازه دا ماروچ لږ لرې کا خبرې واوره چې دا څه شی وایي بس مې منه کنه مړه چې د یو غوږ نه دا ماروچ را لرې کړه څنګه بس هغه خو آواز نه و مکنتیسو چې څنګه د مبارکو دا خبرې واورې دی وي دا دن نه دې زړه کې رانه نوتې راته مخې سره یې ورمنډه کړه ویلاس دې راکړه کلمه راته ووایه ایمان یې راوړه په ایمان مشرف بیا به چې څوک نوی ایمان وچا راوړی او مسجد نبوي کې به یې ولیدې ته راشوې تا ته زه د خپل ایمان قیصه کوم ما باندې وي داسې حال تېر شوی نو دا کس دی طفیل بن یو عامر بن طفیل دی هغه بدبخته دی دا هغه کس دی چې هغه یو کم اویا صحابه شهیدان کړه د بیرې معونه فاجعه کې هغه هم ایمان راوړی او په دوکه باندې او بیا هغې چې بوتلل او بیا هغې شهیدان کړل هغه عامر بن طفیل دی دا طفیل بن عمرو الدوسی دی دا د ابو هريره وطندار دی طفیل بن عمرو الدوسی ابو هريره هم دوسی دی نو وایي ما ته یو آیت راکه یدعو قومه بیا فلما ذهب الیهم وانهبتا من الثنیه اضواء له نور بین عینیهم هغه ورته دعا وکړه چې دی کله کلي ته ورسېده ثنیه الودا به هر کلي لرله غیرتمند خلک و که نه میلمنو سره به جلب کولو دی وزي د مخه خې دپاره هغې ته به ثنیه الودا وي د مخخې غونډۍ وایي چې د خپل کلي په سنیې ور واوښته نو اضواءت له نور بین عینیه دې تندي کې رڼا شروع شوه دې ځینه به رڼا تله خو ما تاریخ کې دا لیدلی وو چې بیا د دلته یو دوه رکاته منځ وکړه چې کرامت خو لاسته راغی خو دا خو به داسې ذکر شو چې کار خرابوي دعا یې وکړه چې الله دا به دا خلک وایي چې د شکل خراب شوی دی دا دې ځینه لرې کې بل کم زی تیرا والی نو بے دے دے غٹے گوتے نرنا شروع شوا نو کرامتی بیا گوتے ترا گئے بے بے دعوت پر کہو چی چا با نمنو نا گوتا بے وطا مخامخ کا خو لیٹو مسا غسلی با ایمان را وڑا چی دا سا کمال نی دا دل تم را گلی گا نگور فقال اللہم لا یقولو ہوا مسلا یا اللہ سنا چی دا خلق بے ہوئی چی دا خو مسلا دا فحوله الله الى طرف صوته حتى جعلوا يرونه مثل القنديل د دسر دورا و قمچینا دا غی کرنا شو وما تاریخ کی داری دلی جی گوتی ترالا اهل سیر دی مخالفت دی دارنگیر بدای و نیایش پا گمجل یوسل نحش پیت صفحا دیکی دام مدینه منوره کی یو اورو لگی دا
دام دا حافظ بے حقیب دلیل نبوہ کی دا رویت تھے خرجت نارن بالحرام حرس انگریز ڈاک طویل کی گی دا مدینی منوری سرا دا غڈاک معروفو پا حرر مشورو دیکی دا یزید بن معاویہ دا خوانا چکم دا حنزلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا زوئی غالباً بلال بن حنزلہ دے چہاغد یزید پا خلاف اہل مدینہ را پور تکڑل نو بیا آغا پس لخ کر رو لیگا سلور روزی دغی میدان کے جنگ شوے دے تا صبح تاریخ کی گوری ایام الحرہ ایام الحرہ چی دی دا سلور روزی دی او پا دے کے دیر زیاد صحابہ شہیدان شوی دی او تمام دا صحابہ و کورنو بانی اورا چول شوی سوزول شوی دی سلور شپی سلور روزی مدینہ منورہ کی لوگی پورتاو مسجد نبوی کی نچا آزان کردے نچا اور کی منز کردے او سعید ابن مسیب وائی روایت دا دارمی دے چیز دا غشپو کی دا نبی علیہ السلام پر روزہ کی پٹو ما سلور شپی سلور روزی دا نبی علیہ السلام دا قبرنا دا آزان آواز ماوری دا لدے ال تا دا قبرنا با آواز را پورتا کی دا دا غزی کی اور بل شا فجاء عمر الی تمیم الداری عمر فاروق صاحب تمیمی داری رضی اللہ عنہ تا راغے ورتوائی قم الی ہذہ النار را پاسا ما سر دی اور تورزون دا اور ختمو حقا ورتوائی یا امیر المومنین ومن انا وما انا زسوکم زسشیم زسوکم زسشیم یعنی مانا دا چی دا خوص ابراہیم علیہ السلام کو نئی مچی اگر اور تا دنگی دیو چی تما بوزی زسوکیم زسشیم قال فلم یزل بیہی حتی قام ماہو اور پسیو چی نا ما سب تزی تمیمی داری اور سر پاسی دا معاویہ بن حرمل راوی دے اغوی و طبیعتو ہما زم اور پسی شما فانطلقا الالنار دوار دی اور تورللن فَجَعَلَ تَمِيمُ يَحُوشُهَا بِيَدَيْهِمْ دا اور لمبی پلاس را دفع کولتا حوشویل کی گی تمیمی داری شروع شو چرا جمع کوی دا اور پلاسونو باندے حتی دخلت شعبہ تردی چی دا اوری دا غرپ ناوردن نکا وَدَخَلَ تَمِيم خَلْفَهَا دا دے اور پا دے لمبو کے دا رست دا خوانا تمیمی داری وردن نشا قال فجعل عمر یقول لیس من را آکا من لم یران لدن کے دا غیر لدن کو سرا پشان کلوی بلکہ دا دا یقین زیادوی او یو روایت کے ویچ لیس الخبرو کل معاینا منقصاور دلیوچ ابراہیم علیہ السلام اور نوس وزول دے معجزوا پسترگو مولی دل چی تمیمی داری کرامتن ورونس وزاو دے پسے بیا باب لگے حدیثن فی کرامتن لولی من حاضل ما وہی معدودت من المعجزات لئن کل ما یثبت لولی فہوا معجزت لنبی داد اخپل پیغمبر معجزہ جوڑی گی ابی سبران نخعیوائی دا یمن نیو سڑی را روان دے جہاد تزی فلما کانا ببعض طریقی نفق حمارو خرد دچو اغا مرش فقاما فتوزعان سم سوال رکاتین سم قال اللہم انی جیت من الدفینا مجاہدا فی سبیلی کام وابتغاء مرضاتك وانا اشهد انك تحيي الموتى وتبعث من في القبور لا تجعل لاحد علي اليوم منا احسان ربنا چا مباروا اطلب اليك اليوم ان تبعث حماري نندر ندا غوالم چ زما داخر راجوان دے کا فقام الحمار ينفذ وزني خر پاسد غگنے سندل دغه مسئلہ یو اختلافی دا امام نووی سے براخست دینا من آج کے چھے کرامت دا اولیاء خو ثابت دے خو دا ولی پا کرامت کی احیاء دا امواتو شتکنا
بعض متکلمین وی چې هر کرامت لري خو احیا د امواتو نه لري. جماهیر وی چې احیا د امواتو مري، ځکه چې مؤثر حقیقی خالق دی نو بیا دا څه فرق لري. که د مړي ژوندي کول هم دي نو خالق کړي دي، څه ولي خو نه دي کړي. معجزه خو د عیسی علیه السلام وکنه، نو عیسی علیه السلام خو نه دي ژوندي کړي خو خالق ژوندي کړي، ده ته محض نسبت دی مجازي. دینه پته لگی چې احیا د امواتو کرامتن للولی دا کېدی شي، دا نسبت مجازی وی. قال البیهقی هذا اسناد صحیح. خر کې دا کار وی چې اسیم پروتی چې پاسی کې غوګونه سنډي، نو دا مړو راجواندیش. البدایه و النهایش پګم جل یو سل و ایمه صفحه کې دا ابو بکر ابن بی الدنیا دا کتاب دا من عاش بعد الموت ما سشتد دا موسوع رسائل ابن بی الدنیا پنزش پک جلد کے چاپ دے ټول رسائل دا ابن بی الدنیا پا کرا غن دی. آغم دا واقع راخ لی دا شعبی پر روایت سرا دا غ انسان دا شعبی چی دا دریس و صحابہ سر لقا لری ان قوما اقبلوا من اليمن متطوعين في سبيل الله فنفق حمار رجل منهم خلق ور دوی راز مون سر سور شفا ابا من روڑا فقام فتوزع وصلى ثم قال اللهم اني جئت من الدفين مجاهدا في سبيل ما الفاظ مخکی چتیر لن دی وی ثم قام الى الحمار فضربه وی وهو فقام الحمار ينفذ وزنه فاسر جہو الجمہو زینی پہ کے خود اللہ جامع اور واچوں پہ سور شاہ چکلے روان کا فلح قبی اصحابی مرگر و تور سیدہ خلق ورتے ما شانکا قال شانی ان اللہ باعث حماری امام شعبی الرابی وائی فانا رائیت الحمار بیع و یبع فی الکناسین بالکوفا کوفا کے دمال منڈی و دغ خر پہ کے خر سیدہ ما ولیدہ دغ خر خر سولو دارنگ البدایه و النهایش پگم جل یو سل یو اوی صفحه دا ابو بکر ابن بی الدنیا خپل سند سرا حدیث ذکر کئی. دانس ابن مالک روید عدنا شاب من الانسواری بیمار پرسی پمانا عیادت دا انسوار یونو جوان مل شوی دی مونگی بیمار پرسی تورلو اما کان بی اسرا منن ماتا بس جلتے سر مر شو فاق مدنا ہستر گیو تمنگ پٹکڑی مدد نہ علی صوبا جامم پہ خورکڑم چائے مور تو ویل چہ احتسبی طلب دا جرمن اللہ کا مور ور تو وی وقد مان تو ولی مر شو قلنا نعم فمدت یدیہا الی السما وقال اللهم اني امنت بك وهاجرت الى رسولك فاذا نزلت بشده دعوتك ففرجت س شدت چه پمارا غلی ما در نه دعا غوخت را تا غ کولو کړه دین نن در نه سوال کوم اللهم لا تحمل على علي هذه المصيبه دا مصیبت پما ما باروا. قال فكشف الصوب عن وجهي مخنه صادر لريك فما برحنا حتى اكلنا وكلم معنا زوی ژوند دیشا لگ ورځی نه ډېرې ورځې ژوندی و سو سو کرتې په یو دسترخوان د مونږ سر روټۍ خوړلې مونږ د سر روټۍ خوړلې دا احیا د موتا او کرامت د دغې زنانه شو لکه څنګه چې احیا د موتا او د عیسی علیه السلام معجزه وه. دارنګ البدایه و النهایش پګم جل یو سل دعاوې صفحه دے کے کرامت بعد الوفات تے دے وی سمات این الخلیجا دا علا بن عمر حضرمی واقع راخلی فاجزنا میبلل الماء حوافر دوابنا عبود پاس تیر شو زمان دا اسن و حوافر چی و غم لام دا شوینو فلم نلبس الا يسيرا حتى رمى في جنازتهم دا علا بن عمرو حضرمی یادی دی وفات شوی دی
امیر د مجاهدینو دی. فحفرنا له وغسلنا ودفننا مونږ چې دې دفن کنه یو سړی راغې مونږ ته من هازام مونږ وی هازه خیر البشر هازه ابن الحضرمی مونږ ته ویل چې نه هازه الارض تلفظ الموت دا ځمکه مړی ولی دلته مخه خوی دی کې دا عادت دی چې دا مړی بهر ته غورځي. فلو نقلتمو الى میل نو میل ان کشکې او دوه میله لرې موړی وې الى ارض تقبل الموت مونږ ځان سره وویل چې دا خو زمونږ امیر دی راځئ چې راوی باسو هسې نه چې ځمکه بار ته وغورځئ. ما جزا صاحبنا ان نعرضه للسباع تاكله نو د سره زمون خې ګڼه خدا نه ده چې ګینې دا دی بیلی وانو خوري. قال فاجتمعنا على نبش د دپاره سپړلو باندې مونږ راغون. فلما وصلنا الى اللحد اذا صاحبنا ليس فيه دغه ټیم هم دفن کړ چې لحد هم وسپړ ده علا بن عمرو حضرمی پکې نه و پکې نه و بالکل. محمود الروسی رحمۃ اللہ علیہ لکھی تفسیر کی کدی شتا سو یوم قبر اس پڑھی عدل تا قبر کی ویم خطا سو ونه گورے زکدا حالت بر ذخیره خدای تعالی یار چاہتا نہ خی نو دا پٹے دل دخل کو نا دم کرامت تے تدل تناس تی پوی خ باندے خاوند کرامت او زدی نہ گورم خدا ستا کرامت جڑی جنا عادت د خالق پدی جاری دی چ پیرے خفی کڑے انسی غیر خفی دی جنسی خفی شو خلاف دا عادت راغ دا بہترین کرامت دے گا کہ یو سڑی تور کول شٹول امریکایان افغانستان نو واس سر خیل چخکاری نا آگئی تو دا سر خخستا و سر سر چنٹنڈا کئی پکا ور سر ای ورن نوز او یو یو بینز دا امریکایانو چھ دینو آگا پا میشکیم ختمی وز بنو ختم کول بختم بہترین کرامت دے دا چې سړی د خلکو نه خفی شي نو دا اوس بعد الوفات خفی شوی دی. اشنغری سره سه قبورو نه به شوکه سره کې نیغو نو وی دلته سه ښکاره نه شو نو دا خلک دا دلیل د انکار جوړی چې دلته سه نه وسې ډیری پې جوړو دا دلیل خو یې د کمال دی د نقصان خو نه دی که نه وو پکې چا ونه لیده دا یې کرامت دی صاحب نه جوړیږي دغه اشپو کې زدا سی گاڑی کې ناشته مو یو پنځ پیرې بل ته لګیا دے ویو ګور دی وی چې اولیا کرامت لري او قبرونه و توران کړل وی سی مون کړل ما نه شاته سیټ کې ناسو دا مخ می ورتا او کومه د خلکو عقاید مخرب دا دلیل د نقص نه دی. کرامت دا معنا نه ده چې کینه تقدیر کې به فیصله نه دی بزان نه تقدیر جوړی دا خو ټول د اسباب دی کله به یې کرامت او کله به نه یې دایمي استمراری شیم نه دی دوی پکې مختاری کولم نه یي خدای ټینګو په دې باندې وی چې دوی څه کولی شوی خو قبرونه یې وتوران کړي که نه نو مونږ د اډې د خوا نه را روانو نو مایش نغری خو ډېره رستو راځي اول به دا د ګلبار مسله واره کو بیا به رستو ځو. دی ګلبار کې یو سور ډېر ښایسته جومات و چې کله یې هغه قبرونه ورانول نو اول یې دا جومات وران میدا جمعات بیت اللہ دے کنا دے وی آو نمائی چی او دہری راشی وی چی خالق اس قدرت نلری زکا چی خلقوی کور ران کا او دیس و نکڑا سب او استا بس جوابی ور دا بس ددی دلیلی چی خالق قدرت نلری یا ددی دلیل ظالمانو دا سٹ نشی ماتا ولی عادت اللہ پدی جاری ندے تقدیر کے فیصلہ ددی اغا نوا کڑی چی دغا وقی سٹ مات کی ادغی معنی باندے خو خالق قادر دی چې داغه د بیت سوکرا تاسو ابابیلو ته وګورئ چې روی لیږل په ابرهه باندې د بیت شریف بیزتی کوله یا نور هغه عادت و لیکن هماغه شان حجاج بن یوسف بیرته راغی په داخل کې او عبدالله بن زبیر سے بی د بیت الله شریف په مناره کې درې ورځې زوړن کړی و درې ورځې جنازې ته وته څوک نه پرېښودل په څلورمه شپه باندې مور بی بی سمیه زړه وه په سترګو ړنده هغې وته سوال وکړ چې ما ته خپل بچی راکه وې در کومئ خو جنازه به مشوره نه کې درې څلور کسان به د شپې پټه کوي دومره ظلم په داخل د حرم کې وشه څه یې وکړه په حجاج پرې د دې دا معنی شو چې خالق قدرت نه لري هر څه قدرت لري عادت یې نه دی جاري په دیوان
دا خلاف دا عادت کله کله کې هر وخت نه کنا کرامات او معجزې دا خلاف دا عادت کارونه دي. دا بل مثال شو دا رنگی البدای و نهایش پا گمجل یو سل دواوی صفحا تاس تماوی چی دا بدای و نهایش پا گمجل نصفی نزیاد پا کراماتو لگی دل ذکر دا طول حوالی دا غیما نقل او دا دیم نی کسیر خپلی ندی سند ذکر کی تاس تا پا ورقاتو که سند پروت دے یا دا دلائل نبوه دا بحقین نقل دی یا دا ابن بی دنیا نقل دی یا تاریخی کبیر دا امام بخاری نقل دی. دا علا بن عمرو حضرمی مرگری دی اغی و انتہائی نیلا دجلا مونگ دجلی تر ورسیدو یا مادت العاجم خلفان دکوا عاجم نمراد فارسیان نیدات یخو فقال رجل من المسلمین دا علا بن عمرو حضرمی دی چی امیر دا جہاد بسم اللہ سمکت حما بفارسی فرتف علی المان دا لوی دجلا خلیج بانی وروا چول فقال الناس بسم الله ثم اقتحموا فارتفعوا الماء فنظر اليهم العاجم وقالوا ديوان ديوان نخ بيريان دي بيريان ثم ذهبوا على وجوههم لاړو تختیدتنا دا اجمال دی بل روایت کې دا راځي چې د زئی دا رکاب نه دي چې دا خپه پکېږي دي وې دا رکابونه او د دوی دا خپې نه ویلم دي شوی او په دې لوی خلیج د دوبۍ د عراق او د عراق او د ایران په مینځ کې چې کوم د خلیج اخیری سر دی او دجله ورته راغورځېدلې ده په دې باندې دوی پورې وتل او داسې تضربو بالخشب بل روایت کې راځي چې داسې ډکه روانه وه چې ونې راوړې وې او دا غټ غټ لرګي دا بشونه یې ویشته راویشته او دوی پې پورې وتل دا د دې کرامت دی چې اوبو لاره ورکړه. دارنگی دعا دا تبرانی اول جل دری سوا پنزم صفحا رقم دا حدیث دری سوا شپیتم ابو حریرہ راوی دے نبی علیہ السلام فرمائی بینما رجل نسم و رعدن و سوتن فی صحابی یو سڑے دے اوریز کی آواز اوری انس کی حدیقت فلان اوریز لارا شاہ دا فلانی باغ خڑو بکا دا صاحب وی فعدو تو الہ تلکل حدیقت دی باغ تمارا من نکلی گورم یو سڑے دے ولار دے پاغی کے ماورتی مسمو کا قال فلان بن فلان بن فلان ماورتی ما تسنو بحدیقتی کا حادی دا سرمتا کلچ میوی تی وشلے پدی سشے کے بیا قال ولی متسلون ذالک ولی تپوسرنکے ماورتی ما دسی وریزا کے غیبانا وازوری دا چی ورطویلے کی دل چانس کے حدیقت فلان قال اما اذا قلت فا انی اجالوها اسلاسا دا میود ریسی کم اجعل لنفسي واهلي سلسا واجعل للمساكين ابن السبيل سلسا وانفق عليه سلسا عليها سلسا درې مې څه په ورت خرچ کوم یوې څه درې سو کې یوې څه خیراتوم او یوې څه خپل خورما. تفسیر کبیر هم راخسته په وشتم جل کې څلور سوا در درشمه صفحه کې دا کرامت ذکر دا د دې کرامت دی چې ورېزه مامور د په سقدا باغ د باندې داوی رستم دا دباڑی حضرت سے والد گرامی قاری سرفراز سے چندکوٹ پالاقہ کے معروف قاریو دادا حاجی محمد امین سے رحمت اللہ علیہ خلیفہ او او دا کوٹ دا اوبچی دی دا ڈیری ندی کمی دی دا گرمی موسم کی چرتا حاجی محمد امین سے بدلتا انگریزان و خلاف جہاد کو بے دے مہاجر شوی و زمنگ ننگرہار تراغلو زمنگ دا والد سے ماما پچیر ملا سے رحمت اللہ علیہ دا ننگرار دا معروف اولیاء نو اگست ریڈیر وقت تیر کڑو نو دے با گرزی دا دلتا مریدان نیولیو دا باڑی حضرت سے والد سے با قاری سرفراز سے چو دا غلط مرید شوی و بے خلیفہ شوی و سند دا خلافت متور کڑو ناجی محمد امین سے پاغا ورس چی ردوی دا کلی دا اوبو نمبر دے چی تمیاش بعد اوبرا پیدا شوی اوڑے دے یا گرمی دا اوبنیشتا دا ملما دے خپل پیر سے
نو خلکو پٹی او بکڑل او زمنگ دا باڑی حضرت سے دوالد سے پٹے بی او بو پاتے شو ویل مستے چ خلاصی گی کم گاونڈی با پیغور ور کڑے چ زبس پلو پیرانو پسے گرزے گا تا تا چ بیا دو بو نمبر درزی جوار بدی سوی دا خبر پی بدل لگے دی اجی سے تراغے وی چ زخ استاد خدمت کیو مو بو ختم شوی او دا سی چا پیغورم پکرا نو هغه دومره جلالي و که نه چې بس وې څادر یې هم پرېښود او پټکی یې هم په خپل ځای کې پرېښود او سر تور سر لاړو او د قاري سرفراز صاحب زموږ د پیر صاحب مبارک د والد صاحب چې کوم پټی و په دې پټي کې ودرېده او لاسونه یې اوږده کړه. وی یا الله وریځ راولي او باران وکړي چې تر څو د قاري سرفراز صاحب پټی اوبه شوی نه هغې پورې باران هم ولاړو داسې د یو ناڅاپه د کوم ځینه ورځ راله او باران په همدغ قضي شروع شو چې دا کم پټی و تر هغې پورې چې دی لون شو پکې او خلکو ورته سوال کوو چې لون شوې باران وشوې نه تر څو چې دا پټی دومره نه اوبه شوی چې د خنګرو ته زما اوبه نه یې رارسېدلې زه تې نه ځم ځان یې پې لون خیش کړه او هغه پټی اوبه شه هغې نه بعد حاجي محمد امین صاحب دې ځینه لاړو بیا نو دا کرامتونه شته دي دې زمانه پورې مختلف شکلونه د کرامت وی کنه زمنګ والد سی یو مرید دی فارسی زبان دی د کابل زه وړو کې طالب ما ده شل دریش کالو سره دریش کالو خبره ده مونږ داس یو مدرسه کې و چې دا گیټ دی طرف ته وا غ کونج کې مونږ ناس تو بهر د سی لار وا نو دې دل تدا سی کای یې روی بهر سو پنځ پیرې تیر مونږ پسې و خاندل الکانو ماشومان وی خان دی مکنه د پنځ پیریانو بدبوئی په ما بدبوئی ولګېده او تاسو نه منې زه یې وګورئ زه بار لاړ شئ وی چې موږ الکان ولیږل چې بار لاړه هغلته یو د امبرخانی او پنځ پیرې و مشهور د افغانستان د امبرخانې څه شی نوم یې و ستار مولي صاحب څه شی نوم هغه ترجمه به م کوله ډېره سپکه خولی وه نو بهر به د دیوال شا ته هغه روان و او دی خو پاسېدلی نو دی مونږ سره ناست و دلته پې باندې دا بدبوئی لګېدلی بیا به هغه نه مونږ ډېر ځان ساتلو هغه صوفي نه نو دا وی داسې دا زموږ والد ګرامي د یو بل صوفي سره ناست و حج مبارکۍ ته ما وروستی و دا صوفیه چې غږېږي زه ورتاسې غوږ نیسم بیا دی خپلو کې خبرې کول اچا ته مې چوروستی هم د باړې حضرت صاحب خلیفه و د ترنګزو بابا جی رحمۃ اللہ علیہ مزار کې خطیب و نو زما والد صاحب ته قصه کوي وی چې خبرې چې حج ته څنګه لاړم او ما چې نه ویل ته به مازیګر کې مراقبه کېناستم هغه قبر سره خو ډېر سخرمان مې و چې دا دومره سپینګیرې شوې یو حج دې ونه کړ وی چې مراقبه کېناستم وایي ترنګزو بابا جی د قبر نه راپورته شه او ما ته وی چې حج دې ارمان دی ما وی چې آو وی راځه وی دې مراقبه کې پسې روان شوم درې قدمه خو ګورمه چې بیت الله شریف دروازه ده او ما ته وی زه ور ننوځه ننوتمه حرم شریف دی طواف شروع دی مسجد کې د ماښام د اذان ټیم شو چې اذان شروع شو زه راپاڅېدم لکه مراقبې حال نه په خپل حال شومه حیران شومه چې دا څه صحنه وه بس وی همدغه شپه وه او سهار ټیم و دا شپه تېره شوه لری دی یوزی چې ته جمعې مونځ ته کله راغلی یو ملک صاحب راغی وی چې مولانا صاحب ما عزم دی چې تا حج ته ولیږم بس داخله راته وکړه زه حج ته لاړم وایي دا ترنګزو بابا جی حج ته لیږلی مې دا هغه راسرم دا هغه ورته دا قصه وکړه بیا دم ورته خپلې قصې د تصوف حالات بینول نو زما والد صاحب ورته وویل چې ما ته څوک لاس راکړي ستړي مشه کې خوله دې نه خوځي چې خوله ونه خوځي داسې لاس راکړي وي زه نه پوهېږم چې ده څه ګناه کړې ده خو که وی ویل چې خواجه صاحب څنګه یې چوبیس ګنټو کې چې څومره ګناهونه کړي دا زما مخې ته تېر شي چې ده دا کارونه کړي دا اوس هم شته دي خو دا چې کرامت چا ته خدای تعالی ورکوي صوفیه و اولیاو ته ورکوي او موږ تصوف نه منکر یو او موږ ته صوفیان اوزګار خلق ښکارېږي چې دغې کې نه نوځي دا حالات وي داسې او پیخیږي اختیار کې خو نه یې کرامت ده اولیا او داسې خو نه ده په دایمي استمراري خو داسې هم نه چې ګینې بالکل یا نه کله کله په اختیار کې وي
کله کله په اختیار کې ویل کما کی عمر فاروق صاحب چې کوم خط لیکل دا اختیار دی آصف ابن برخیا علیہ السلام انا تی کزیر اوړم دا اختیار دی کله اختیار وی خود دې دا معنا نه چې دایمي استمراری وی دا کرامت نن ښکارا شونه کې دا بوستول عمر د سره وی کله به وی کله به نه وی خالق خو خدا خا دا دین بعد چې دا کم دا تاسو ته مخکې ما د خلفاء راشدینو کرامات د تفسیر کبیر نوی دغه حوالات عمل آثار کنه تاسو ته مخکې تیر شو ما د تیوی دی ترتیب کې مانل خطای شوی د خلفاء او کرامات مخکې ذکر کول په کار او ما رستو راخست خو په درس کې ما غا مخکې کړل دا مفاتیح الغیب چې دی دا تفسیر کبیر دی دارنگی صحیح مسلم اتم جلد دریم صفحه د معرب بیروتی چاپا چې د پاکستان چاپ دویم جلد درې سوه درلسمه صفحه جوړیږي په دې کې د جریج الراهب واقعا ذکر ده مور راضي ورته وایي یا جریج نو دې ځان سره سوچ کوي اللهم امي وصلاتي يا الله یو خدا مور आवाज دی بل خو منځما دی بیا आवाज کوي بیا आवाज کوي خدا مور غانم بازي دعای ونه کوي او خیرو تشنی ناستی کن او آی کریمه کی راضی وی کفر تعالی د شر خیری دس قبل ول لکا د خیر دعاګان چې قبل ل قدیا فیصله د مرګ په پټولو شوی خو نه قبل د شر دعاګان گنی پا دعا کی چیوی علماء لیکی چی باری تعالی استانیت تا نگوری الفاظو تا دی گوری دا الفاظ چی دی سنگ پا خلرا لاغی تا گوری تا بیز سلزل وای مزلک خیره نو مراد خو پا خلر دی خیره را غلی دم دی تا گوری چی قبلی بی قبلی در تا کم یو سڑه دی چی مور بوا تا زوانی مرگ نیویل او سو سو کرتی بیو تاویلی او طولی پا زوانی که مرا نکل خدا نه قبلی ډیری خیری لگی قبلی ډیری نه قبلی نو دی مور ورته خیره وکړه چې الله فقالت اللهم ان هذا جريج وهو ابني واني كلمته فابا يكلمني اللهم فلا تمته حتى تريه المومسات هغه پوری وجنه ما چې د زناکارو خزو په مخې نظر ولګي ددا اراده کړی وا چې زب زندګۍ کې چرته محرم زنانه ته ګورم نه ډیر تقوا دار د مور ازار وس خیری وشوی دا دعا د شر دام نه چې شریعت موافقه قبلی او که مخالفه نه کنا دا اوس د شریعت مخالفه خیری کړی دا خو د زړه ازار دی بس قبولی کو تا هم هغه وشو چې دغه زنانه حامله شو او خلکو تی تپوسو که او دی دعوه وکړه په جوری جر راهب باند چه پا جوری جر راهب دعوه وکړه دا خلق پسی رالل فجاؤو بی فؤوسهم خپلغا کلنگونو بیلچی را واخستی فنا دوهو فسوادفوهو یسولی اواز ورته د غار په خوله کې وکه هغه لګیا دی مونځ کوي دی خلکو وی چې د مانځه سره پې دا دا جونګړه ورورانه کوي دا غار فلم یکلمهم حتی فاخذوا یهدمون دیره دغه عبادتګاه د راهبینو ته به یې دیر وي فلما راى ذلک نزل الیهم فقالوا لو سل هذه د خلکو ورته وی دي زنانه نه پوښتنه وکړه تا څه کړي دي سره قال فتبسم د وخندل ثم مسح راس السبي ماشوم چې پیدا و د هغه سر باندې لاس راخ کا فقال من ابوک پلار دې څوک دی قال ابي راعي الدواني زما پلار چې دی سرون کې د ګډانو دی شپون کې دی فلما سمعوا ذلك منه قالوا نبني ما هدمنا من ديرك بالذهب والفضة ما في تي غقتا دسترو دسپینو زرنا بيدتا جوڑا کو قال لا
ولكن اعيدوه ترابا كما كان ثم علاه دبي وروخت. هذا مسلم حديث دي ولو کی ما شمانو ډيري خبري کړي دي سو کسانو یو پکې د جوړې جو راهب ما شوم دي دا د کرامت دي. دارنګ فتح الباري شپغم جلد 403 صفحه کې دا حديث دي بي لیکي وفيه اثبات کرامات الاولياء ووقوع الكرامه لهم باختيارهما. تاسو ته موي چې کله کله دا په اختیار وي دا بعض علما دي جزئیاتو کې تحقیق نه لري. شیخ یوسف صاحب دا پندو د مدرسې شیخ الحدیث دی دا اوس چې کومه خبره دنه راوتی ده دا نه وایو چې دی بګینې عقیده به یې څنګه یا دا د ده غیر تحقیق دی. دی چې دې مسایلو کې بشر قائد کې راغی کرامات الاولیاء حق نو بس نور انکار لاره به ورسره نه وه نو بیا به طالبانو ته وي دا د دوی په اختیار کې نه غیر اختیاري نه حواله شته نه څه شته دا ضد نه یې په کار او عوام په شک کې اچول نه دي په کار. اصل کې دا مشایخ د دې مسایلو نه لری پاتې شوی دی د خپل تدریسی کتابونو سره واقف دی او دا څنګه حواله چې زه درته درکوم او ما تاسو ته ایستلی دی یقین د الله په ذاتو کې چې دا دوی کتلی قدریم نه دي کدی تعصب نه کولی ما به دا خسته خسته پاڼو کې جوړې کړې وې دی یو یو شیخ ته به مور کړې وې چې اسې د نظر نه وباسئ نه یې روزګار دی ته یو لس منټه دی ته ورکوي وی ګوري چې اوس ګوري نه بیا یو شیخ د بل عالم کې سټ لا چته اوري او بیان لا چته اوري دا خو بیخي بعیده ده. نو اصلی ټوله خبره داره چې بې تحقیقي ده دی مطالعې نه کوي یا ذخیرې د کتابونو نه لري او یا یې که لري ګوري نه. نو مطلقاً دا د دې غیر اختیار نه وي چې یو سړی وي دا بس دوی په اختیار کې نه ده. دا اوس ابن حجر صاحب لیکي فيه اثبات کرامات الاولیاء ووقوع الکرامت لهم باختیارهم دا د دې په اختیار سره ده. دارنګ عملۃ القاری درشتم جل 420 صفحه کې همدغه حدیث ذکر دی خدا بخاری کې مشته دی فيه اثبات الکرامت الاولیاء ووقوع الکرامت لهم باختیارهم وطلبهم. وردا عینی د حنافنه شو ابن حجر د شوافعنه شو دی ټول وی چې دا وقوع د کرامت په اختیار باندې وی بازی اوقات کله نا کله د سکیږي د یو شیخ لطیفی یو کار کړي یغه په علم هم نه لري چې دا کار د سی شوی دی فقغه د ژوند موافق د مرید هغه سره هغه امداد شوی د کرامت ښکاره شوی دی پی نه خبر. دارنګي منهاج د نووي چې شرحه د مسلم د اتم جلد 310 صفحه کې وای همدا حدیث ذکر کوي فيه اثبات کرامات الاولیاء دي کې د اولیاء او د کرامت ذکر دی وهو مذهب اهل السنه خلافا للمعتزله. مونږ دا مسله ځکه دخله کړې ده چې مونږ دلته د اهل سنت او عقیده خلکو ته خایو او دغه جزئیه چې د کراماتو انکار دی پنجپیریان په دې کې معتزله دي. وفي ان کرامات الاولیاء قد تقع باختیارهم دا معلومیږي چې دا اولیاء او کرامت کله کله واقع کیږي په اختیار. ما مخکې وی ګوره دایمي اختیاري نه وي خو داسې انکار م کوه چې بیخي اختیار نه لري کله کله په اختیار باندې وي. وهذا هو الصحيح عند اصحابنا المتكلمين ومنهم من قال لا تقع باختیارهم بعضي وایي چې په اختیار نه دي. خراجح دغه خبر ده چې کله اختیار وي کله اختیار نه وي. وفي ان الكرامات قد تكون بخوارق العادات على جميع انواعها ومنعه بعضهم ودعا انها تختص بمثل اجابه دعاء. مخکې تاسو ته مو وی چې بعضي وی چې استجابت د دعا کې منو نور نشته ده خو دې وی نه کرامت قد تكون بخوارق العادات لجميع انواعها چې په کم صورت د معجزه ولی د مکه شکل کې کرامت ښکاره کیږي څومره خوارق چې دي د معجزې هغه په کرامت کې ښکاره کیدی شي. دې څه وی وهذا غلط من قائله چې څوک وایي چې استجابت د دعا کې منو نور انواع د کرامت نه منو هذا غلط من قائله. تاسو د بشوري دا فکلما دخل علیها زکریا المحراب په دې زبانې ما کې څه ټورېدلی
تاسو په دې باندې د بشوري کې څه ټګوري موږ د کرامت منکر نه یو په موږ داسې خلک اعتراضونه کوي چې دا د کرامت منکر دی اولیاء ته کرامت ثابت دی په استجابت د دعا سره به طالبانو ته وي ستاسو کله دعا نه ده قبوله شوې آواز نه راځي خو هغې ورته سر ړقولی که نه چې قبوله شوې وی خدا ستاسو کرامت شو که نه نه دا هغه د اولیاء تنقیصه او بې عزتي په دې شکل چې دا خپل کجاخیل ورته ناست دي دیم صاحبان نه کرامت راته جوړ وهذا غلط من قائله دا د قائل نه غلط قول راوتی دی چې یاره نور انواع نه منم او استجابت د دعا یې منم دا اوبو د پاسه تلل دا په هوا دا توی زمان دا توی مکان دا احیا د امواتو ډیر شکلونه دي د دغه نوع دي و انکار للحس او دا انکار دی د حس نه بل الثواب جریانها بقلب الاعیان و احضار الشیء من العدم جریان د دې دی په دې چې یو عین بل عین ته واوړي دا سم کېدای شي یو عین بل عین ته واوړي په کرامت باندې یو صورت بل صورت ته واوړي په کرامت باندې شاه عبدالعزیز صاحب دا حالاتو د شاه بهاءالدین نقشبند کې راخستی دي چې دې ډیر لنګر به چلو یو ورځ مسکین شو او د مسکنت په حال کې ملمانه و تراله د غرمې ټیم او د سې سم نو په کور کې پیسې مو سنه یو مرید یو قصاب و پوي شپه هغه ځان نه د غرمې روټۍ تیار کړو دې ډیر پریشان دی چې اوس دا ملمانه تلی وی چې اوس روټۍ ته پاتې نشي چې روټۍ ټیم شو هغه قصاب خسته روټۍ راوړه ملمنو خوړه پوي نشو چې دا د چا د کوره چې دی لاړه نو شاه بهاءالدین نقشبند صاحب دې مرید ته وی چې یاره ډیر احسان دې راسه وکړه فرازا څه غواړي چې درته وی غواړم هغه وی زه خو څه نه غواړم وی نه ووایه وی څه نه غواړم خو چې ته مې تنګې چې وی غواړم نو داسې غواړم چې ستا غوندې شم نو هغه ورته وی دا پرېږده دنیا وغواړه وی نه نه دا غواړم کمرې ته یې دننه کړ درې شپې درې ورځې به هملته به دواړو جمع کوله ده به ورته توجه کوله شاه عبدالعزیز صاحب وی توجه اتحادي ورته وکړه چې کله د کمرې نه راووتل کرامتن د قصاب شکل په شکل د شاه بهاءالدین نقشبند ګرځېدلی د ده شکل او د هغه شکل نه بیلېده چې بهاءالدین نقشبند دغه دی که دغه دی وی دومره صرف فرق و چې دا قصاب باندې د انوارو دومره پرته و چې دی مغلوب الحال و زنګېدو لکه سړي چې نشه کړي هغه نور پرې زیات شوی و طاقت یې نه کېده او شاه بهاءالدین نقشبند په خپل حال و او درې ورځې دا قصاب ژوندی و درې ورځې بعد وفات شو شیخ ادریس صاحب هم په یو کیسټ کې دا واقعیا بیان کړې ده شیخ عبدالعزیز صاحب حواله ورکړي نو معززو دا اشاره دې ته کوي بل الثواب جریانها بقلب الاعیان کله عین کې قلب راشي یو عین بل عین ته واوړي یو صورت بل صورت ته واوړي په هغه کرامت د هغه باندې و احضار الشیء من العدم یا داسې وشي چې یو شی د لرې نه راحاضر کړی شي لکه د بلقیس تا یا لکه میت چې کوم دی نو واپس حیات هغه ژوندی شي دا ټول انواع د کرامات ګرځېدی شي دارنګې دلیل الفالحین لطرق ریاض صالحین دویم جلد 350 صفحه کې وی په واقعه د جریج کې فيه اثبات کرامات الاولیاء ووقوع الکرامت لهم باختیارهم وطلبهم در دې په اختیار سره وی کله کله دارنگی صحیح مسلم اتم جلد 289 صفحه د معرب بیروتا چې د پاکستان چاپ دویم جلد 415 صفحه جوړی پاکستان چاپ دویم جلد 415 صفحه پدې کې د هغه عبدالله بن تامر واقعه ده چې قتل اصحاب الاخدود النار ذات الوقود کې تاسې په شان نزول کې اورېدلې ده چې اصحاب الاخدود څوک وو چې دا هغه یوسف زونواس ابن شرحبیل باچا و الوهیت دعوی کړي وه ساحر ته یو ماشوم شاګردۍ ته لیږه او په لاره کې د راهب سه ملګری شه راهب د یهود د عیسویانو پیر ته ویل کېږي دی د هغه پیر ملګری شه په صحیح عقیده د خاوند د کرامتو ګرځېده هغه واقعه ده نو دی وایي چې
هر کله بچ بیا دته مشکل مخه تراغه نو ده بده سی دعا کولا فقال قد حسبت الناس فقال اليوم اعلم الساحر افضل علم الساحر افضل ام الراهب علم ده ساحر افضل ده که علم ده راهب یا الله که ده راهب علم افضل نو ده ده بدل تا پرتده پسرک کی وڑو کی کانی بانی ولما ده ملکا نو کانی رواخست چی پاگا جدهای گزارو که آغا ملش ده یو کرامتو بیرستو آغا وزیر پستر گرون ده غرازی دمه استر گئی جوڑی گئی غی بل کرامت ده بیده غرسر تخیجی فوجیانی دی که کئی زلزل رازی فوجیان لن لی غرزی گی دی بچ کی گی غیب الکرامت بی پکشتی کی نئی گرداو کی ڈوپا کئی توپان رازی دی بچ کی گی وغی لہو کی گی غیب الکرامت واقعا بتا سوری دلی قتل اصحاب الاخدود کی مفسرین راخ لی سالور کرامت دا غی حدیث دا مسلم کی دا عبداللہ بن تامر چوڑو کے ماشو مخ کار شوی دی او پاخرہ کے بی آغی و قربانی ور کردی دا چاغا قربانی کی د ځان نه تیر شوی دی او ټول خلکو ته عقیده د توحید رسولی ده چې آمنا برب هذا الغلام چغی وهلی دی تاسو ته حدیث لندې پروت دی مطالعه کې بیا دارنګه صحیح بخاری څلورم جلد درې اتیا صفحه معرب بیروتی چې د پاکستان چاپ اول جلد څلور سوه تریشتمه صفحه جوړیږي پدې کې حضرت خبیب چې مکه معظمه کې بندي و د دې کورنۍ یو بیبي ایمان راوړی دی هغه دا خپله واقعه بیانوي وایي ما رأیتو اسیرا قط خیرا من خبیب د خبیب نه بهترین بندي ما چرته نه دی لیدلی والله لقد وجدت یوما یأکل من قطف عنب فی یده یو ورځ مې ولیده چې وخکاله غونچه د انګورو لاس کې د خوراک تی کوي و انه لموثق فی الحدید او دا موږ سره په زولنو کې تړل شوی و په زولنو تړلې په کمره کې پروت دی او په لاس کې انګور دی وما بمکه من ثمر مکه معظمه کې ټوله مکه کې دا میوه پیدا کېدا وکانت تقول انه لرزق من الله رزقه خبیبا او ویل به دی بیبي چې دا د خدای تعالی هغه روزي وه چې خبیب ته یې په دې جیل کې حواله کړې وه نو د مریمې بیبي هغه کرامت چې هو رزق من عند الله همغه هوبهو کرامت دی د خبیب په روایت د بخاري کې مذکور دی دارنګه صحیح بخاري اووم جل یو سل شپاړسمه صفحه معرب بیروتی چاپ د پاکستان چاپ دویم جل اته سوه شپږشتمه صفحه په هغې کې دا ابو عبیده رضی اللہ تعالیٰ عنہ کم لخکر چی تلیو فجعنا جوعا شدیدا فالق البحر حوتا میتا بحر ورته مئی رویشتے ہو دا ردی کرامتو چی دلوگی پٹیم کی بحر مئی رویشت لم یور مثلو دسی غٹو چی دسی لی دلی شوی چرتنو چی تا عمبر ویل کے دا فاکلنا منه نصف شهرن نیم میاش داغین من خوراکو کا فأخذ ابو عبیدہ عزما من عظامه فمر الراكب تحته دا لیشکا نه دا لیشکا دا یو لیشکا داسې ودرول یو داسې لیشکا نه وسم د بانس لرګیو چې دا ودرول په صحابو کې جګ صحابي راوسته په جګ اوخې سور کا وې دې مینس کې تیر شه چې تیر شه سره ونه لګی دا د خدای تعالی قدرت خلقو ته خدا د لوګي پټیم د بحر نه داسې میور تخپل وروته او نبی علیہ السلام ورته بیا جواب کې ویلی وو دا رزق دی رزقکم الله دا د خدای د خوانه یو روزی تاسو ته حواله شوې وه کرامت د دې صحابو دی د ابو عبیده بن جراح مبحث رابع فی اثبات الکرامات بعد الوفات سنن ابی داود دویم جلد نسم صفحہ چې د پاکستان چاپ اول جلد درې سوه نه څلوېښت صفحه جوړیږي بی بی عائشه راویه ده قالت لما مات النجاشی نجاشی باچا چې وفات شو کنا نتحدث یا نتحدث انه لا یزال یرا علی قبره نورا مونږ ته به قصې بیانې دي خلکو به راته ویل
چې د دې په قبر به رڼا لیدل کېدا، نجاشي باچا قبر نه به رڼا پورته کېدا. دا قصې به مونږ ته خلکو کولې، بی بی عائشه فرمایي. او امام ابو داود دلته باب لګئی، څنګه باب لګئی؟ باب النور یرا عند قبر الشهید، باب النور یرا عند قبر الشهید، چې د شهید د قبر سره رڼا وي، دا باب لګول. دارنګه صحیح بخاری پنځم جلد یو سل شپږ دیرشمه صفحه د معرب بیروتی، چې د پاکستان چاپ دویم جلد پنځه سوه واته صفحه جوړیږي، کتاب المغازی دا. گرمی د وجنا ما سره هغه کتابونه ټول پراته دي، خو عبارت تاسو سره ورقاتو کې پروت دی، نو ځکه زه هغه راخلم نه وخت نیسي. عمرو بن امیه دو مری وایي، قال له عامر بن طفیل، دا عمرو بن امیه ادومری چې دی ساعی رسول الله لقبل ری، دا د نبی علیہ السلام جاسوس بیری معنی فاجعه پا دی اویو کسانو که دیم و ستلی دی، خودی دا خپونه دیر تیزو، چه کل قبیلی را غنڈی شوی و دا دی قاریانو دا شهادت عظمیو که، نو دی پا مندتی نا دا غرسر تاو خطاو پا نختر و بوتو که تی پتش، نختر بو یا چیڑی یا چار سو بوتی و دا غوخس، ای که تی پتش، دریش پی دری ورز یل تا پتش شویو، دا یو کم اویای شهیدان کرتول، تنی پرتیوی پا میدان که، دریش پی دری ورځی بعد دی وګیشه راکوشه، چې راکوشه نو بیا یې ونیوه، نو باچا ته یې بوته چې تو عامر بن طفیل و، مخکې تاسو ته ما قصه وکړه. عامر بن طفیل چې ور یې وسته، دا عامر بن طفیل د موره یو دی بیمار و، مور یې نظر منلی و که زما زوی ښه شه نو زه به یو غلام ازادوم. مور یې راله او دی عامر بن طفیل ته یې وی چې ستا په سر ما یو نظر منلی، دا عمر ابن امیه دو مری موجنا دا پاغه نظر کې آزاد کا، دا یو کم اویای شهیدان کړی دی، دا اویم چې دی دا پاغه نظرانه کې خوشی شوی دی. نو عمر ابن امیه دو مری اجل نو پورا، نو بس دی خوشی کا، خو چې خوشی کوي وس عامر د ته خبره کوي رای وسته. قال له عامر بن طفیل، باچا ورته وی من هاذا واشار الی قتیل، دا سوک دے، یو شہید پروت دے وی دا سوک دے. فقال له عمر بن امیہ ھذا عامر بن فہیرہ، دا عامر بن فہیرہ دے مولا دا ابو بکر صدیق چہ دا ہجرت کے دا نبی علیہ السلام رفاقت ہی کڑے، عامر بن فہیرہ دے. فقال لقد رأیتہ، عامر بن طفیل عمر بن امیہ توائی ما دے ولید بعد ما قتلا چہ شہید شا رفع الی السماء اسمان توخت، اے رسول اللہ مبارک پا حیات دنیاوی کی اسمان تا خطل معجزہ دا کنا دا، معراج معجزہ دا کنا دا چا اسمان تا خطل دے، بعد الوفات اسمان تا خیجی، کرامت گرزی گی کنا گرزی گی، دا کرامت بعد الوفات. رفع الى السماء حتی انی لانظر الى السماء بینہو بین الارض، ما ور تا قتل چا اسمان دا دو دزمک منز کی حائل شو، پرک شرانا پا اسمان کی. ثم وزع بیار اوڑلی شو پدیزی کی خودلی شو، نو دا کرامت بعد الوفات دے دا عامر ابن فہیرہ، چه بخاری دویم جل کتاب المغازی کی نقل کرے. دارنگی صحیح بخاری سلورم جل دریت صفحہ، چه پاکستان چاپ اول جل سلور سوات اشتما صفحہ جوڑی گی لیکی، دا حضرت عاصم رضی اللہ تعالیٰ عنہ پا حق کلی کی چھ دے مبارک شہید شا، نو کافرانو سوک رولی گل چھ دے سر روڑی، زکا بدر کے چھ کم کافر دم مردار کڑیو دا غم مور قسم خوڑلیو چھ زبا دا عاصم پا کوپڑی کے شراب سکم روی لی گل چھ دا عاصم سر را کٹ کئی ما تی روڑی، نو چھ کل آغرانل نو دا غٹی مچے دم بر رالی، دم بر مچو پسی دا کافران واخستل تب مکی معظمی چه مسجد تنعیم دا عائشی بی مسجد دے نزدی حد الحرم دے چه پدی کندوی وردن نکڑنو مچے تی بیارا واپس شوی، ندار دا بعد الوفات کرامتو چه کافر دا تنزدیم را نغلو دا دعام دا سکڑی وا چه الہا تر مرگ زمان لاس دا مشرک سرون لگے، نو چه وفات شنو خدای تعالی ایک دعا دسی قبول اکڑا چه دا مشرک لاک سر دا سرمون لگو.
وكان قد قتل رجلا من عزمائهم يوم بدر فبعث على عاصم مثل الزل من الدبر دبر غاتي مچي دي دمبري دا دمبر چدي عربي نرا پټ شوي دي من الدبر دا دمبري مچي چي کم دي په مثل د سيبان سم سوري جوړ کړو فحمت هوي سات دلر من رسولهم رسولهم دا استاذو د مشرکینونا فلم يقدروا على ان يقطع من لحمي شيئا قادر نشو چې د غوخ نه یو شی کټ کی دغه صفحاتو کې حضرت خبیب شهادت هم مذکور دی چې دا عمرو ابن امیہ دو مری چې دی دا رسول الله مبارک لیګل دی چې خبیب په شهادت رسول سلوختم اورځي وا او ورشه اگر اخلاص کرے وړه دی لاړ تاریخی واقع عدالت چې دی لاړ نو در رسول الله مبارک ته وی چې مکیوال ما ته ډیر غوسه دی ما دا غی غټ غټ کسان پټ وژلې دي نو زه خو ښکارت لې نه شمه داسې سړی ما سره ولېږئ چې هغه مکه معظمه کې آزاد وي چا سره یې څه حلف وي امان وي هغه به وګرځېږي تلاش به وکړي ما ته به جاسوسي راوړي چې فلاني کور یا فلاني ځای کې خبیب زوړن دی زه به بیا د شپې حمله یو سم راوچت به یې کړم نو یو بل صحابي د ده ملګری شو دې دواړه لاړل او عمرو ابن امیہ چې و دا په یو غار کې پټ شو او هغه بل ملګری حرم ته لاړ هغه آزاد و د شپې باران راغی شپونکي ګډان راوستل دې غار ته را دننه کړه کوم کې چې عمرو ابن امیہ دې ورته وی دلته یو سړی و محمد نومېده څنګه سړی و بس هغه شروع شو پس خو ساحر و عیاذ بالله صوابی و تورې راواخیست شپونکي حلال چیا لاله کا سبا ما خام گډانو غیانو دا کور ته لاړل شپون کې نشته خو د کلی شپون کې وو ټول خلکو سودا شو اله وګرځي گئی خلک ګرځیدل ګرځیدل باران تیر دې غارونو کې وای غارونو خو معروفو د چې دا خلک ولې دل دې لاړو لری بل غار وغه کې یو غار وغه کې پټ چې دلته دا خلک رال سړی لال شوی پروت پټ مرګ خو د عمر بن امیہ دو مرینه بغیر بل چا کول نه یو دم مکه معظمه کې چمبه وغږېدا چې خواره شی عمر راغلی گرفتار کوي ځکه دا پټ مرګ بل څوک کوي نه دی په دې ډېر مشهور و خو ورځ دوه تیره شوه ده پسې خلک ګرځي هغه ملګري تلاش د خبیب د تنې وکړه هغه هم راغی ده پسې لټېږي ده چې لرې نه ولیده راوی غوښته ویزان وباسه ټوله مکه معظمه خبره ده چې عمر دلته راغلی بیا دې څه چل کړی دی وی دلته یو رزل ته می وی چې دا محمد څنګه سړی وی چې ساحر هغه می حلال نو وی ته کم کار پس راغلی تا ولی دا کار کول ټول خلک درنه خبر دی وی خزه خلکو سره به ګورو تلاړ شه نبی اکرم صلی الله علیه وسلم ته سلام وایا یا ز سر نه تیریږم یا به زر د تنه اوچتوم تش نظم ما د نبی اکرم صلی الله علیه وسلم سره د خبیب د تنه وعده کړی دا به زوړم بس دې ورته شپنی ما پاتې شو پلا قصه کې وی زرالما او د سره سلویخ کسان اوس پیردارانم پراته دي او ایما سورۃ یاسین ایتونه ولستل په دې ټولو پر کالی رااله ودشو مس چورلم دې برجی ته تړلې ونی تا دې میرا اخلاص کو او دې می پاس ځان سره راواچو چې آسته می څنګه منډه ورکړه په دې ترپاری دا ټول راوی خوش را پسې شو زمخ کې امدارا پسې دي په یو لاس می خبیب نیولې کافی منډه می وواله خو ستړی شوم او حضرت خبیب زما د لاس نه پریوت چې ما لږ منډه وواله زه بیا راتاو شوم چې راوچت کم کافران ډیر نږدې وو خو چې ما دې راوچتو نو دا ځمکه وشلېده او حضرت خبیب پې ننوته او ځمکه بیا پټه شو بخاری شریف کتاب المغازی بیر معونه فاجعه کې دا واقع هم مذکوره ده دلته تاسو ته ما دغه حواله رانه پاتې شوې ده دا د حضرت خبیب بعد الوفات کرامت دی چې دفین الارض ځمکه خپله دفن کړي حضرت حنزله ته چې غسیل الملائکه ویل کیږي دا دغه کرامت بعد الوفات دی چې د حنزله صاحب کورنۍ رااله وي چې حنزله نشته حنزله نشته رسول الله مبارک وي پیدا بشي فرشتو وړې دی غسل ورکوي نو دا دغه بعد الوفات چې دغه عرض کې حدیثو کې نوم راشي غسیل الملائکه ورته وایي خبیب چې راشي دفین الارض ورته وایي ځمکه دفن کړي آخره کې دوه حوالې تاسو ته مخکې تیریم شوې چې منکر د کراماتو معتزله دي دوه حوالې تاسو ته په دې کې تیرې شوې څه حوالې آخره کې نورې مو ګورئ
الجدول في اعراب القران نهشتم جل یوسل شپاره سم صفحه تاسو تابل ورځ ما دا خبر وکړه چې بعض خلق فروع او کې احناف فقه عقیده کې نه دا غینه زمخشری دی کشاف والا دا په فروع کې حنفی دی خدا په عقیده کې معتزلی دی ګورې دې سوی اما زمخشری فقد انکر کرامات الاولیاء زمخشری د اولیاء او د کرامت نه انکار کړی دی دا زمخشری په اعتزال مشهور خو دومره خيار معتزلی و چې چا به ګیرولې نه شو د قلم کې به داسې چل کړی و عباراتو کې چې صراحتن به ته اعتزال نه فهمېده چې ورته به متوجه شي اعتزال به ډېر غټه بلا وه اتقان کې سیوطي رحمت الله علیه وی ځان مې ستړی که د زمخشری په اعتزال پسې دا ټول کشاف مې ورته مطالعه دا کتابونه یي چې زه اوس د خلق وی معتزلی دی وی اعتزال پتہ نہ لگی خو ای بیا می دا اعتزال تے نہ دسی پ سختی را وئیستا لگا سڑے چے د خپینا ورک از غیر او باسی اتقان کی سوی تو سے بوئی پ دسی شکل می تیرا ویس نو بیا مثال پیش کڑے دے چے ومن ادخل الجنة فقد فاز سوک چے جنت تا داخل شی فقد فاز کنا نو دې دې کې دلی کلی و اي فوز اعظم من دخول الجنه د جنت د دخول نه لویه کامیابی لا بل کما ده یعنی بل نشته ده و دې دې کې پوه شو چې دا درو یت د باری تعالی منکر ده ځکه په جنت کې د جنت د دخول نه لوی نعمت رؤیت الله تعالی ده او دا د معتزله عقیده نو دې اعتزال د سي خور کړي ده د سي صریح نه ده چلی کړي سیوتی سیبوی وی دی زنه می اعتزال تراویست چې دا د رؤیت منکر دی چې ایو فوز اعظم من دخول الجنه اما زمخشری فقد انکر کرامات الاولیاء ولی جریا علی قاعده مذهبه فی الاعتزال انکار ولی کړي د جریان کړي دی په غو اصول خپل باندې چې په اعتزال کړي دارنگی دا می دیر پر راخست دی چی دا معتزله و عقیده کراماتو نه انکار دی داغوی دا انکار دا کراماتو مسئله داغی پا اصل فرح دا مسئله خو اصولی دا خو آغی یو اصل جوڑ کرده دی پا اغا اصل که دا فرح دا بیا دا زاهل سنتو دا معتزله و سرا یو اصولی اختلاف دی اصولی عقیده نه یادو ما تاس چه اصولی فقه کم وای اغا اصولی اختلاف دا دی چاہل سنہ والجماعت دا سے خبر کئی چھے کما خبرہ شریعت اکڑا عقل داغی خلافو نو عقل بتر کڑے شی شریعت تا وزیحابو شی زکا دا شریعت چھے دے دا شارع اللہ نہ دے او دا شارع محمد مصطفیٰ نہ دے نظم عقل کمال دا الہ ترسی گی و نظم عقل عقل دا محمد مصطفیٰ ترسی گی نو منگ با دا اخپل عقل داغی تابی گرد معتزله په دې اصل کې وایي چې نه مونږ ته هغه شریعت مقبول دی چې کم شریعت د عقل موافق دی کومه خبره چې آیت او حدیث کې د عقل خلاف رااله دی وی دا مقبول نه ده دا اصولي اختلاف لہذا هغوی وایي چې پولې صراط نشته وایي عقل نه مني نری دی د ویښته نه توره تیاره ده په دې مزل څنګه کې د عقل نه مني معتزله وایي چې ټول د اعمالو نشته دی ولې نشته مې د عقل نه مني دا خو اعراض دي په سترګو نه ښکاري څه شی تلی معتزله وایي چې دا شانته رؤیت د باری تعالی نشته وي د عقل خلاف معتزله وایي قبر عذاب نشته دی وي دا د عقل خلاف کړکۍ پکې نشته دروازه نشته د کوم اړخ نه فرشتې راشي که ته ورته حادث راغلی حادث دی وي راغلی که نه د عقل خلاف دي موږ نه منو معتزله وی کرامات نشته ولی وی دا د عقل خلاف دی بنیادی خبره باندې پوښ اصلي مسله دا ده چې دا د اغي په دې اصل فرع ده اغي اصل دا جوړ کړي چې د عقل خلاف نصوص موږ نشو منلی اگر که دومره نصوص پکې دي نو وهابیان خوشپه ورځ موږ باندې دا تعنی لګي چې تاسو د اجتهاد او قیاس پسې منډې وی نصوص پرېږدئ نو تاسو نصوص ولې پرېښي دي موږ خو دلته عقل په ځای پرېښودو که نه عقل خو کرامت نه مني عقل نه مني کنه کرامت یی خرق العاده او د عقل خلاف کار نو فلهذا شریعت ثابت کړی دی دلته موږ د شریعت تابع یو د عقل نه یو
دری حوالی شوی چی داد معتزله و عقیده دا سلورما بیزاوی دویم جلت درشم صفحه دای کریمات چیز قالت الملائکه یا مریم ان الله اصطفاک و طهرک و اصطفاک علی نساء العالمین دوای کلموها شفاها کرامتا لها دا فرشتی دی سر خبری مشافاتن کری دی دای کرامت دی ومن انکر الکرامت زعما ان ذلک کانت معجزه لزکریا علیہ السلام سوک چی دا انبیاء و اولیاء و دا کرامت منکر دی اوی دلتا دا تاویل کئی چی دا دا زکریا علیہ السلام معجزه و یا ارحاصا لنبوت عیسی علیہ السلام شرح عقید واسطیہ درشم جلد لسم صفحہ پائی کی لکی وہاں ذا الفصل ذکر المؤلف لیبین بطلان ما ذهب الیه بعض اهل البدع من المعتزلہ تستموی بدتیان دوی دی باقی دوی بدعات کی مبتلا دی دا بعضی بدتیان و معتزلہ دا عقید دا و بعض الاشاعرہ الذين ينكرون کرامات الاولیاء دارنگ تفسیر کبیر تم جلد 209 صفحہ وائی وهو قول المعتزلہ الذين ينكرون کرامات الاولیاء دا دا معتزلہ و رائے دا چھے دا انکار دا کرامات الاولیاء نہ کئی دارنگ الخلاصہ فی شرح حدیث الولی والجلد 55 صفحہ وممن وافق المعتزلہ فی نفی الکرامت ابو اسحاق الحلیمی من الشافعیہ دا بعض اشاعرہ چھے وہ اغدا یادی آغا چھے دا معتزلہ و موافق دے پا نفی دا کرامت کی چھے کرامت نمانی ابو اسحاق حلیمی دا شوافع عنا دے البته معتزله کی یو کس دوشتری چاغی منی کرامات و اثبتها ابو الحسن من المعتزله وكان اهل رحبه چه هي مدینه و خاریه را ينکرون کرامات الاولیاء زلت علماء معتزله ډیر پیدا شوی شرح عقائد تاسو لولند پروت دے دا عقیده علی سنت کی لیکل شوی دے تاسو عذاب قبر نہ بعدو گورئی سلی کی کرامات الاولیاء حق عند اهل السنه والجماعه خلافا للمعتزله پاغی بانی نبرا شرح دا غپ مطالعہ کئی شرح قید طول شروح پی اگورئی وم دا خبر راخلی چی دا اصولی خبر دا اهل السنه والجماعه دا خلافا للمعتزله الفرق بین فرق شتا دا کتاب ضروری پیدا کئی پنم دا الفرق بین الفرق سرا دریه وی اډل خپلو کې څه فرق لري دا دوا وی اډل ساقي د لري اهل سنت ساقي د لري دا فرق تا ته خای دا په متوفي سن 409 هجری کې د وفات شوه دي نو تقریبا شپک د پاسا زر کال مخ کې تیر شوه دي شپک د پاسا زر کال مخ کی دا امام عبدالقاهر بن طاهر بن محمد البغدادی دا تیر شوی دی الفرق بین الفرق لکی گورا تست بخکاری سوار لسوسول بیانی دیخا الرکن السامن دا اہل سنتو اتم رکن اتم اصل معرفتو معجزات الانبیاء و کرامات الاولیاء چی دا اولیاء و کرامت بپیجنی دا بمنی دا اہل سنت تے کدائی نمانل دا اہل سنت نشی کے دے دی زمانے مودودیان جماعت المسلمین عثمانیان پرویزیان وہابیان پنجپیریان دا ٹول پی وطل کی دی دے اعتزال پدی جزیہ کی دا اہل سنت نوطل دی زکر کراماتو منکر دے دے وائی وانکرت القدری کرامات الاولیاء قدریو دا کرامات الاولیاء نے انکار کرے لأنهم لم يجدوا من فرقهم ذا کرامه ذکر دی پخپل ڈل کے دا کرامت ولی نہ لری پل کی نہ لری دا بل ڈلی منی نہ تا سبوئی چی تا خمخ کی معتزلہ یاد معتزلہ دو ڈلی دی یو معتزلہ من الخوارج دی یو معتزلہ من القدری دی معتزلہ من الخوارج چی دی اگر بیل جماعت دی معتزلہ من القدری لکہ دا وہابیان معتزلہ دی خدا خوارج معتزلہ دی او پنجپیریان معتزله دی دا غا قدریه معتزله دی دا قدریه معتزله دی نو دا انشاءاللہ مسئلہ دا الفرق بین الفرق تاست یو عنوان مالی کل دی پاگی که دا دواوی اڈلو نمونا دا دواوی اڈلو معظم عقائد
او د اهل سنت هغه اصولي عقاید د په هغه موضوع کې به انشاءالله واضح کیږي او بیانې د عرفن خپل رجال دي ته عقیده چې دی په نحوه کې نشي زده کولی د دې دپاره علمي کلام لیکلی شوی د علمي کلام خپل کتابونه دي متکلمینو نه عقیده زده کا چې تا ته اهل سنت وښایي چې اهل سنت چاته وایي دا ستاسو ذهن کې دغه خبره بار بار راځي د دوی داسې فکر وي چې د بعضې مشایخو دا شورش ورکړی دی چې ګینې زمونږ اختلاف د وهابیانو سره پر پولیدین کې اصولي دی او دا کرامت او وسیله او برکت او دا نور هسې جزئیات فرعي دي دا فرعي نه دي دا اصولي دی دا عقیدوي اختلاف دی او هغه خو فرعي خبرې دي هغه څه اختلاف دی هغه خو موږ د سر اختلاف نه ګڼو دا څو څلور پنځه مسلې د رفولیدین من ملجهر دا ستاسو د شوق دپاره ما داخلي کړي دي ګینې والله لازم په هغې کې دا بحث هم زه ښه نه ګڼم ځکه په جانبینو کې علما دي جانبینو کې مصنفین محدثین دي یو جانب بل ته د دولال نسبت نشي کولی خو ټول په حقه باندې دي قائلین د رفولیدین هم په حقه دي او تاریکین هم په حقه دي او لا خلاف او لا خبره ده چې اولا هغه دی او که اولا دغه دی اولا مین په جهر دی او که اولا خفیه دی خو څه اختلاف نه دی د سره که دی فرعي دی عملي دی بنیادی اختلاف زمونږ دوی سره دغې کې روان دی چې دا مونږ شروع پرې کړې ده په تبرک کې روان دی په توسل کې روان دی په تقلید کې روان دی دا په مسله د کرامت کې روان دی دې باندې